ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل صد احترام حضرت صاحب زادہ سید دامت برکاتہم حضرات علماء کرام او ڈیر و محترم و طالب علمان ورنو دارالعلوم سرحد سر زما وابستگی داد خپل مادر علمی دارالعلوم حقانیہ نباد یو داس وابستگی دا حضرت امیر صاحب رحمہ اللہ چکل زندہ او او زمون دو ٹولو سرپرستی او مشری کولا نظمہ واز ارز ناش پی بوم پدار لوم سرحد کے تیرے دے تو جمعیت العلماء اسلام دے او ذمہ دار پہیس چس وقت بہم دیو تنظیمی دورے نہ واپس راغلم نہ مستقر ماوا و ملجا بدار العلوم سرحد کلب عبد الرحمن سے وہ کلب نو نو کدے بہو کو دروازہ بے کلا اکلا او کدے بنو زو پا دیوار رواڑے دم انو بیا دار اس دی کمرا دا زمونگا ماوا و ملجا و امدغی کی وپراتو او حضرت امیر سے اللہ تعالیٰ دے مرقد منور کی یو انتہائی شفیق مشفق او مدبر انسان داغنہ او مشورہ واغستہ او بیا بدا جماعت و پروگرام بانے ہوا تو نو کرچی جلیل جان سے ذکروں کو چھ دار العلوم سرحد طالب علمان رونا اغی تقاضا لری نو دغا جلیل جان سے گوا دے ما سد لیتا و لغلنا کاروان غستا چھ انشاءاللہ کوشش بکو بلکہ رس پہ 12 بجے وے میں انشاءاللہ تو حیات آباد ترازم نو دا 10 بجے با حضرت صاحب زادہ صاحب سرا حضرت قاری صاحب دا زمان دا آغا دور مرگرے دے چی جمعیت العلماء اسلام سرا موٹر خپری دا موٹر سائیکل ام نو ور سرا ٹانگا ام نو ور سرا دے بلا سرم دس پی پیدل گرزے دا کلب ام یو بلخار کی دس پی جل سوکڑا او بیا با ہم پا سڑک بانے تپا کی والی راو برسی روپے خورتا بار تقدیر عزیزانو آقا دور کے چکلہ دے جمعیت طلبہ اسلام ذمہ داری ہم ما سروا ما حتی الوسطہ کوشش کرے دے چی دا مدارس و علمی ماحول دا ڈسٹرب نشی دا مغترب نشی دا طالب علمانو قیمتی وقت دا دا زندباد او دا مردباد نظر نشی دا دے وجہ ما با آغا خم ملگرو تا تذکرہ کولا چی دا تاسو دا پارا لنبنے علمی و فکر صلاحیت بکار دے کستا علم کامل او فکر دے صالح شو پا عملی میدان کی بتا امت دا سخیر اورا سے او کہ علم دے صالح نی فکر دے صالح نی دا معاشری دا پارا با یو ناسور جوڑ شے او لبادا با دربان دا عالم پرتوی لکہ پٹکے بڑی والے گیر بڑی وی خلق اعتماد بکئی درباندے خستاد اغا خبرنا دا خیر پزائے مانے امت تا بشر ملاوی کی ناظیزانو عرض میں کو دا تاسو خدمت کے چھے تاسو دیو علمی ادارے طالب علمان یہ دا علمی ادارے طالب علمان باید چھے خپل زان ٹوٹلی ڈیوٹ کی حصول علم تا چورسی بکوی دل بر بسپار جان مستر
مبادا کے بارے دیگر نرسی بدی تمنا اس چکل اللہ دا غم و قدر کرے دا زان دا سر نتر خو پوری دیتا ڈیووٹ کئی چی دا استاز کم خبر کئی دا زما دا خیر دا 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 دن دا خیر دا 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 ملت او دا امت دا خیر دا دے سر با زما مستقبل جوڑی دی یواز زمان دا امت دا مستقبل دا پانا دا دا خیر بنیاد دے باید چی زان ورطا ڈیووٹ کے زان ورطا وقف کے شپی ورطا شوگیرے کے او دا علم دا دے علماء دا زان سر محفوظ کے فرب مبلغ او عام سامع کلا کلا دائریکٹ سامع اغن خبر ہے رشی کچھ سامع دا خبر کنوے کلی یو تھرڈ پرسن تا دا اغا حافظہ قوی اغے یادو ساکی دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پا دی یو جملہ دا حجت الوداع کے دی لوی حکمت پروت دے دی لوی فلسفہ پروت پرتا دا فرب مبلغ او عام سامع صحابوں کو حضور نے ڈائریکٹ واورے دا صلی اللہ علیہ وسلم و رضوان اللہ علیہ مجمعین خو پیغمبر پاک ورتا ہوئے دا خبر ازان سر ساتی ما دا کنوے کئی نور و خلقو تا ممکن دا تانا ہی رشی اغتا بیا دے دا حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ نے یو شاگر دے جو حدیث روایت کر حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عن ورتا ہوئے و سمعتا ہو عنی تا زمان آورے دلے دے اغو ورتا ہوئے بھلا قدر روائے تو دا حدیث تا روایت کرے دے حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنو فحافظ مانے لگزور واچو بے ورتے لیکن انتظارو کا وی زیزان سری او کمرے تا وردن نکرم پا دے کمرہ کے دا حضرت ابو حریر مخطوطات پراتو نو پا آگے کی تفتیش شورو کو تلاش شورو کو حدیث ورتے ملاو شو وی نعم صدق تا پا رشتیا ویرے دی اس ابو حریر حافظہ آخو ضرب المسلوا خکل یو خبر دا قوی حافظی والا نهم ایرشی بل سڑی تا یادی اس آغا دا آغا شاگرد آغا مبلغ آغا آغا خبر آغا پخپل وعی کے پا حفاظت کے پا میموری کے ساتھ لیوا تو ردی بزرگانو دا علوم دا زان سر محفوظ کے سبق پڑ پر صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا دو دنیا نظام دا سے روان دے حضرت مولانا بن نوری صاحب رحمہ اللہ دیرہ مدا دا علم خدمتو کو دا علم حدیث خدمتو کو خوچوں کے دے فطرت قانون دے پتہ کوئی وفات بانے اللہ طرف تلاڑو دا آغا شاگردان لگیا دی آغا خدماتی جاری او ساری ساتھ لی دی یو وارم دا غزور دفتر کی ورسرہ ناس تو سخبرہ ستذکرہ ہوشوا ما ورطے حضرت امیر صاحب ما ذکر کو امیر صاحب میں حضرت امیر سے میں دی میراس کی امام ابو زہرہ یو ڈیرہ حاجی و خبر علی کلی دا وی اغس میں اغا حکمت بانے ذکر کئی کہ دا اولاد تا دا والدین و میراس ولی ملاوی گی نو میں ڈیرہ قیمتی خبر علی کلی دا وی زکا کہ دا جون دا اولاد تسلسل دا حیات دا والدین ہوئی نو میں ورطے میں بغینی ہی دا خبرہ دا دے علم دین بانے و دے بانے تدبیر کی گی چه دا دا تاسو نباد دا شاگردان و دا علمی خدمات دا تسلسل ستاسو دا حیات و ستاسو دا زندگی دے دی وجہ دے پیغمبر علیہ السلام حدیث کے او فرمائے العلماء ورثت الانبیاء وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَإِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمِ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَزٍ وَافِرٍ او کما قال علیہ السلام نوسزیدانو عظم کور تاسو خدمت کی چی دنیا دا علماء ذکر کے چی علم دو قسم دے یو علم الادیان دے او بل علم الابدان دے دا علم الابدان تعلق دا بدن سرے او دا علم الادیان تعلق اولا او بالذات دا روح سرے ثانیا بالعرض دا مادیات سرے ذکر تاتا خی خرسول بسنگا کی اغسطل بسنگا کی اجارہ بسنگا کی شفا بسنگا کی مارکیج او رہن بسنگا کی شفا او پریمشن بسنگا کی پارٹنرشپ او شراکت بسنگا ڈیولپ کے اس اغسطہ دا مادی جوان سر تعلق ساتھی زکا چی قیامت پر با اللہ تعالی ستا دا یو یو حرکت او دا یو یو عمل تانا تپوس کئی صحیح اس عمل ویسا تا نو علماء تعریف کئی چی کلو حرکت صدر من ای عزو من اعضاء الجسد یسمع عملا دا بدن دا کم جارحی دا کم عزوی او دا کم آرگننا چی کم حرکت سا دیریگی دیتا عمل ویلشی
اس کله خصا دیریږي او کله بسا دیریږي پته ولګی چې الله د اعمالو تپوس کوي نو د خبم تپوس کوي مصاب به دی د بد بم تپوس کوي معاقب به دی الله تعالی دې مونږه محفوظ او مامون کی بهر تقدیر ما بکره کله مرګرو ته ذکر کو ما دا علم او خصوصا حضرت قاری صاحب دامت برکات دی دا خو نو فلسفي عالم دی دا منطقي عالم دی لہذا فلسفیانہ و منطقی خبر ببلا ڈیرے کہی نما مرگرو تو ہوئے مائد دی علم علماء و دمر دیر تعریفون کری دی چی دا اجلاد بدیہیات و اخفاد خفیات و تعریف تو وجہ کر دے لے خلق کی پوئی جنہی علم ہوئی ستا صحیح بلا دیر تعریفون علماء و کری دی نور یتجلا به المسکور لمن قام ہوا به صفت توجب تمیزا بحیث لا يحتمل النقیص صحیح ادب کې ډیر مشهور دي نور بلا تعریفونه نو ما چې څومره د شی تعریفونه زیات شي نو دومره پکې خفا پیدا شي د جلا خدای پکې خفا پیدا شي ناظرانو ما وي ما اجداد بدیهیات او اخفاد خفیات او ګرځو خو دغه تعریفونه شامل متناول دي علم الادیان او علم الابدان دواړو لا ما د علم الادیان چې کله تعریف کې نو ځان له مستقل تعریف دی کې او علامه صدر الدین دیر خطاری فکر دے چی علم دین نور یقتبس من مشکات صدر النبی صلی اللہ علیہ وسلم للفلاح فی الدنیا والعقبہ چی دا آغا نور دے چی دا پیغمبر علیہ السلام دا مبارک سینے ناغست شوے دے چی تا تا دی دنیا کی ہم کامیابی میلاوشی آغی دنیا کی ہم کامیابی میلاوشی اس عزیزانو دا امت بد قسمتی دادا چی مادی علوم دا راجح کری دی دین اور علوم باندے دل ترجیح ور کڑے دا پدغ نور او پدغ لائٹ چ کم دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا بابرکت سینے نہ ماخوذ دے دا بابرکت سینے نہ اخذ شوی دے نور یقتب سم مشکار مشکات صدر النبی اور ایک تو بسم مشکات صدر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ناظرانو تاسو دا اغ نور وارثان جی تاسو دا اغ نور او دا اغ لائٹ تکڑے تناسی تاسو خپل ځان لائٹ ماخ لئی ولا يستخفنك الذين تاسو کې حافظان نشته پیغمبر علیه الصلاة والسلام الله تعالی وای چې وعده د الله حق ده ولا يستخفنك الذين لا يوقنون داسې نه وای چې لا يؤمنون ولا يستخفنك الذين لا يوقنون چې چا کې سرټنټي نه ده پیدا ځکه سرټنټي بنیاد دی د ایمان دا وخت موږ ټول لرو صحیح خو د ایمان سره یقین هم شته او که نشته دی ایمان سره یقین لازمی دی ولا یست ځکه عزیزانو زمونږ ایمان وی لا اله الا الله محمد رسول الله تر اوسه موږ لا دی یقین مرتبه تر رسیدلی نه یو وعبد ربک حتا یاتی کل یقین او که کله تر یقین مقام ته ورسیدې قسم دې دا دنیا او بیا تا ته بالکل بی قیمت ښکاری صحیح دا بلیونیر دا ملیونیر دا ڈالر دا گاڑی دا بنگلے دا پراپرٹیز د دې بستا په نظر کې هیڅ قدر و منزلت او هیڅ وقت نه خو دې تعلق د ایمان سره نه دی ایمان نه بعد یقین سره دی او پیغمبر ته الله تعالی وایي وعبد ربک حتی یاتیک الیقین ځکه یقین هغه شی دی چې شک نه پیدا کیږي په تشکیل د مشکک نه ضایع نه کیږي په تشکیل د مشکک زمونږ ایمان کوم په داسې حالت کې دی چې څوک لوګو د اسلام خلاف څه خبرو کې بس مونږ په نظام سلسله راشي خدای او د دې څه جواب ورکړو نو پتہ ولګی دا چې تلا لري یقین مرتبه ته نه رسیدلې صحیح او ستا په کې ځان لوم شک پیدا شي ځان له لوم شوبه پیدا شي چې اسنه چې دا خبر رښتیا کوي اسنه چې دا خبر رښتیا نو پتہ ولګی دا چې ایمان سره یقین کامل به پیدا کې چې دا باطل مقابله کې د سیسا پلای هوې دیوار غوندې ولاړې ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا کانهم بنیان مرصوص صرف په مقاتله کې نه په هر مجاهده کې په بنیان مرصوص غونډه باطل ته ولاړې عزیزانو ما زه خو چون کې په دغه بل ملک کې اوسېږم او یقینا ته خبره همیشه باطل سره زه ورځم دې کالجو ته یونیورسټو ته یا سینګاګ ته یا چرچس ته هغوی دعوت را کې لکچر نه پاره بیا لکچر نه بعد سوال و جوابی بھی دا غی سوال و جواب ہوندی رجی با ہوندی کلا سو پا کی دا سی شیطان گولی طبیعت لری ناغا چی سوالو کی انزا پوشم پی چی دا سڑے مسخرہ کئی دا سڑے مسخرہ کئی لکہ یو سٹوڈنٹ کو یونیورسٹی کے روانے سوالو کو ویت جی چرتا پوک سو شوی صاحب دا سر تمانو بدا لکہ مغرب کے دا مسلمان توہین چی سو کئی نو کیمل رائیڈر ہوئی سو کیمل رائیڈر چی دا پوک سوارا خلق دے
نو دا هغه د توهین د پاره وای نو هغه ما ته وې وې ته چې په اوخ سور شوی نو ما ته پته لګی چې دا سړی ما سره مسخره کوي زما دین سره مسخره کوي ملت او امت مسلمه سره مسخره کوي ما ورته مې مرګریا ته خو نوجوان یې او ما زره تا نه لږ په عمر زوړ یم صحیح خو ما زما دا قوت او قدرت شته چې د اوخ غوندې یو بې ډنګه زناور کابو کړم تاکي ما دومره جرأت نشته چې ته اوخ ته نږدې وشي نو خلکو ورپورې ټولو تاړي میں ماتا معلوم ہے تو دورا بوز دل سرائی تو اس نے شکل نہیں آئی نازیزانو زان کی یقین پیدا کی کہ دا باطل دا ہر خبر صحیح طریقے سر مقابلہ کو تو کس سوال کو آئے پروفیسر ماتے ہوئے جی اسلام کی دا تصور دے چی عیسائی خضے و یہودی خضے سر نکاح ہو رہے میں یقینا نوی یو عیسائی او یہودی سر مسلمان خضے سر نکاح ہو رہے مائلا قطو بلکل انشی کولے بے وجہ دا وی ڈسکریمینیشن نه ده مستا په نظر کې بوي زما په نظر کې خدا فلسفیانه اپروچ ده ناغو به هغه څنګه ما زما د پاره د تاره تحقیق خو سره نکاح زکه جائز دي چې کته يهودي ز په موسی ایمان لرم او کته عیسائی ز په عیسی ایمان لرم تا د پاره دې شی اجازه زکه نشتا چې کته يهودي نه په عیسی ایمان لري نه په محمد لري او که عیسائی نه په محمدی ایمان نه لري خدای تعالی بند کړی دا ما کتا نن کلمه وین مسلمان سره واده انتظام بدل نه زو کوي ناظرانو قران کریم کې الله تعالی وایي واعبد ربک حتا یاتیک الیقین په هر تقدیر راز به کوله تاسو خدمت کې جرأت ځان کې پیدا کړی د احساس کم ترای مشکار کې گئے صحیح دافي دوشه نبی حدیث کې ابو عوابہ ہلی رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جمعہ تراغ حضرت ابو ماء مشہور صحابی دے تا سو روایت کہ دا ذکر ڈیر ہو رہے حضرت ابو ماء باہلی رضی اللہ تعالی عنہ اس جمعہ تے او کارمر کے ناس تے خفا او ازر دغون دے دی او خلی ڈر شناخ دا دے چے دے دا کارکن فیس ریٹ گئی دے دا کارکن مخ ریٹ گئی دے دا کارکن تاثرات ریٹ گئی چے ورتے او قتل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورتے تعالی یا ابو ماء ابو ماء دل تراشا بمذا حدث سجل مسجد کے ناستے صحابہ کو بھی ہمت خلق نو مسجد کے ناستے سعلمی شغل سعملی شغل ستبلیغی شغل سدعوتی شغل اس شین دے روان تجمعات کے ناستے سما سلا دا حضرت ابو ماما رضی اللہ تعالی عنہ والدوے وی دیونن لزمتنی یا رسول اللہ و ہموم قرضی رابان خطلی دی ہموم و آغستے قرضی رابان خطلی دی دے ہم شکارم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لا سجد کرے وی آمین وایا اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والکسل والجبن ومن غلبۃ الدین وقہر الرجال وخدوا دو پیغمبر طرف نے تلقین و تعلیم ہوں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام طرف نے ابو محمد تلقین او تعلیم ہوں زما مقصد دے دیلوں بو دو لفظ کہ الہم والحزن حافظ ابن قیم دے راجی و خبر کڑے دے اغوی حزن آغا شیدے چه پو مازی کس شیش وی تی متاثر کرے تو اسم لا در دے دیتا وی خزن او ہم آغا شے دے چه مستقبل کی دی یو شے امکان کی دے شی چه او بشی و تامانی تکلیف برا شی صحیح ناغا وی مازی کی چه کم شیش وی دے دا تاریخ تاوالا کا سوز رو تا دیگا مچولے دے دا ہیر تیر کا کنی دا با دی بدن مفلوج کی دا با در کی چوبن او بزدلی پیدا کی دا بدر کے قسم سستی اور ناراستی پیدا کی اور پو مستقبل کے چکم کے کی کشے کی گی نکی گی بلا افتا باد او تاد ننورتا تورا ترنگوائے گردوری گی دا ننورتا فکر من شوئے چی دا بلا سکی گی اس زمان پر ایک پہتو کی ضرب المسل لے دا کمی بلا پر بیس کی چشپائی نا غینا میا لے گا زکا خدای تا معلوم ہے چشپا کی بسیم کرا رہا ہے چی سباب دا شے واقع کی گی ہم او کنب واقع کی گی نازیزانو منگا دا ہم شکار شو دا وقت نوڑان دے او دا غم دا مونگا بزدی لیش یا بیازو متڑلی پرون دا واضی واقعی سرا پرون نا بنار دا چر شو بس پتی رمی دا سی بوش دا پسڑی کی جب ناوری دا پسڑی کی کسل سستی ہو ناراستی راو یقین پیدا کی یقین یو حدیث کے راضی پیغمبر علیہ السلام فرمائی المؤمن القوی خیر واحب الاللہ من المؤمن الضعیف وفي كل خير احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وإن أصابك شيء فقل ما شاء الله وما قدر ولا تقل لو إن فعلت كذا لكان كذا وكذا فإن لو
تفتح باب الشیطان او كما قال عليه الصلاة والسلام پیغمبر علیہ الصلاة والسلام فرمائی بجوان پا ہر میدان کی قوی مومن دے خدای تا خوف ہم دے او قوی مومن دے بہتر ہم دے دے ضعیف مومن مقابلہ کی مومن باید چی عقیدے قوی باید چی عمل قوی باید چی اخلاقیات قوی باید چی اقتصاد قوی باید چی معاشرت قوی باید چی سیاست قوی درس و تدریس قوی ما تو گورے منیا وائے بصیرت سرے وائے نور رضا وائے بصیرت سرے وائے صحیح کلا کلا معذرت سر حضرت قاری سے بندور علماء کرام بعد اوقات زمونگا احساس کم تری دادا چی کذب بخاری لولوم نو خلق بوئی شیخ الحدیث سے دے کذب بخاری لولوم نو خلق بوئی شیخ الحدیث سے دے کذب ترمیزی لولوم خلق بوئی شیخ الحدیث سے دے کم نور رضا لولوم خلق دے من رکی نور رضا ہوئی نحو میر ہوئی دے میدان منشعب ہوئی طالبانو تا عزیزانو ما مرگورو تو میں دادم رو لوئی سعادت دے دا قائدہ بغدادی نے دا کتاب چلتا صدرہ سے پراغلے ہما سرے ملاقات انہوں کو کزما مدرسیل تاہل ترا لے مدرسیل نزیو جانب تر سے حدیث کو او دا تاستا حقیقت ہوئے زیو جانب تر سے حدیث کو بل جانب تبل کلاس میں شروع شما شمانو تا قائدہ بغدادی ہوا صحیح تلفظ ہوا تخیر چی دا با تا او تا تا بسنگ پرونانس کے ناظرانو قدیبان سڑی حیثیت کمی نا بلکہ زمان پا خیال ما تا لوی احترام حل تا ملاوی گی خاضی سے بڑو ما شمانو سر بیر شفقت سر لگیائی یو یو لفت دائی خود انگریزی تلفظ دے او انگریزی تلفظ والای تا خوش داروائی نا او ڈال صحیح اچھا تاور دوئی ویٹا اچھا تاور دوئی ویٹا ایچ قرآن تلاوت کے فبی ای آلائی ربکما تکذبان صحیح ایچ قرآن تلاوت کے فبی ای آلائی ربکما فبأي آلاء ربك تتمارى نبيا بورتا چې دا مرګری ټینه دا تھارا لګي لایټ لګي لایټ کا دومره تیزی ولا مور کا دور سټرس په مکوا دا سټرس لګما کم کا نبيا کوشش کو چور دا غي الله تعالی دا شب دا سي عجیب شی پیدا کړی دی چې دا بچپنې دا په کوم انداز باندې په کوم بٹن فټ شو نو کبیا رستو ور سرار سکے دا غي سن پیدا کړی بدلی نه ایکسنٹ بیڑا کر کر اگر بیا بدلی گی نا تاسو گورے چاچی سے بھائی رکو دا چھے پختو کے بابی آخری تاسو معلوم ہے چھے جائے سکتے صحیح نوزدہ دا غریب مجبوری دا صحیح یا مونگا پختانا مونگا چھے کل اردو ہو نو اردو لے بیاسا بیڑا کر کر عبدالغفار خان صاحب دے خدای اوبرخی پا دی اٹک کے بیان کو پا بیان کی میرا قوم یہ چاہتا ہے میرا قوم حالانکہ پا دی اردو کی دا قوم مونس تے میری قوم یہ چاہتی ہے مجھے غفار خان سے بوئے میرا قوم یہ چاہتا ہے نچاو الاواد ورکو تنقید پہ کرو ورکو خان صاحب یہ قوم مونس ہے اب غفار خان خوڑے تیز سڑے ہو اگر ورکو تمہاری قوم مونس ہوگی پشتون مونس نہیں ہوتے تو متکری ہوا کرتے نفار تقدیر اگر ایک سنٹ بھی بدلے گی نا سکستا اگر زیوہ پہ یوزائے بارے گا یہ دلے جا نفار تقدیر عرض میں کوڑا تاس خدمت کے چیکہ قائدہ بغدادی ہوئے صحیح تحقیق سرے وایا صحیح زمانگا استاد زمان استاد یا دکاری سے استاد اللہ تعالیٰ سرد خورو بخی حضرت مولانا عبدالحلیم سے رحمہ اللہ مسلم شریف بیوی منصر یو طالب ہو آن مسلم شریف اگر با دمر تحقیقی سبق ہوئی چرے پا عمر کے مسلم خلاص کرنا ہو کتاب الیمان بیوی جلد اول کے ویزائی جلد سائن بیوالے کتاب الیمان خو کتاب الیمان بارے بیٹول کال تھی کتاب الیمان بارے نمون سر یو عالم ردی وزیرستان طالب و اگر خوص عالم دلوئے نا اگر تمہیں میں سنگنن دے سر سے سبق بانے پوشی ویسے اب مولا سے بیچی ہو خبر آتا ہوں کہ مائیو لے وی دا مسلم امام مسلم دور اگران نہیں لکلے کہ دا چیز دور اگران نہیں لکلے دیو امام مسلم دور اگران نہیں لکلے کہ دا صدر سے چیز دور اگران کرے لے ناظرانو عرض میں کو حضرت صدر سے رحمہ اللہ دا اگر مسلک داو بھی کتاب لاسول کمال نہ دے کتاب دکول کمال کتاب خلاصول کمال نہ دے کتاب خول طالب علم کا کمال دے عزیزانو عرض میں کو استاذ خدمت کے چہ تحقیق وعبد ربک حتی اتیک الیقین بہر میدان کی یقین پیدا کو لازمی دی المؤمن القوی خیر واحب الاللہ من المؤمن الضعیف پیغمبر علیہ السلام فرمائی قوی مؤمن بہتر دے اور محبوب دے اللہ تا دے ضعیف مؤمن مقابلہ کے حضر دے تعلق کوئی مومن ہو سکے ایون کو جوڑو کراتے ہیں جوڑو کراتے ہیں چلتے ہیں سو کوئی گستہ کر نہیں سکتے
جوړو کراټې د کړې دي دا څور پټ والے مولوی صحیح نام جوړو کراټې والے نو جوړو کراټې هغه هم چې د کې ځان لپکی یو قوت پیدا کړ صحیح مال تخپل بچو ته وې ما دې خو ګوري زما در باندې انسیسټ کوم نه چې سشې سټڈی کا ما دوه کارونه مکو یو جادو مزه کوا حرام د شرعن یو میوزیک مزه کوا حرام د شرعن ما نور چې کوم فیلډ ته دی او پاره کې ځان د تحقیق مقام ته ورسوي چې په کوم فیلډ کې ورځي او ځان د تحقیق مقام ته ورسوا یقین پیدا کار میدان کې چې بصیرت پیدا شي پیغمبر علیه السلام دنیا کې دا دومره لوی انقلاب څنګه راوستل په خپل خبره بصیرت پیدا و صحابه کرامو دا دنیا بدل څنګه کړ په خپل خبره بصیرت پیدا ہو او چتا استو ہیں مولانا قاسم سے بیان ہوتی رحمت اللہ علیہ تو انہوں نے لان دے چین آستا سبق شروع کو دا دمر لو انقلاب حضرت قاری سے پھر کم جائے تھے جس دن دے وہ بندیت پر تا موجود دے اسے کہ پخپل کارے بصیرت پیدا ہو مولانا الیاس سے رحمت اللہ علیہ دا دمر لو انقلاب دنیا کے سنگر آستا ہے حالانکہ پا مغرب کے تصور نے چکولے چی یو سڑے یو پرتعیش جنب پریدی بیا بستر پنگبانے خدی بیا بروانی پیدل سفر بکئی پیدل جماعت بچلے لندن تڑنبے پیدل جماعت تلے رمبرے پیدل جماعت تلے دو سڑک بغالا بانے دو مازگر منزے کرو جماعت والا جماعت کرو اس چی دا گاڑی تیرے دل چلے دا مشاہدہ نو کری ای ویچ دا سے ایکسرسائز کی دی دا سے ٹریننگ دے کسنگا زکی ٹول پا یو دے کتا لارشی نو بیا ٹول پا یو دے برا لارشی گاڑی ادرے دل نو یو کسوی زی لگ خواہ تو ورزم چی پتا ہو لگو چی دا سے تخریب کار دا شدگر خوبا نی سا ٹریننگ خوبا نکی نا غلالو نو پا پتا پونش دا مازیگر موز خوم ٹول سیغی موز دے نا خوبا دا سے غلی ولار امام سے بھی اللہ اکبر ٹول بلوان دلال سمع اللہ لمن حمدہ واپس سرے واپس را گئے نور موٹر والا تا پوسا کرو گے سکی اگوی نور سو پتا خو پوینو شم خطور شیطانت ری دیوان اس پا دغا ٹھولا دنیا کی دا مولا الیاس سے برحمت اللہ علی دا جماعت چی دمرا محرک و متحرک دے پس پلا خبر بصیرت پہ حالانکہ مولا الیاس سے برحمت اللہ علی دا سو اکابر انہا تا پوسا کرو کسو جوندی چی چا کتب ہے تو سوچتانا شاہ منصور شیخ سے دے اللہ تعالیٰ غریب و رحمت کی وے مولا الیاس سے وے دیر سادہ و درویش سڑے ہو اور وے جب کی ہم وے تتوال ہو تو خبر بے ان خطا خبر یعنی سخم و قرر ہوں وہ خبر دزن راوتا ہوا عبد ربکا حتی یاتی اکل یقین دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے کم خبر چکے جوڑوائے ماہ بزرچی نے سوئی منگا اکثر کوشش کرو یار چاہتا دا سی خبر رانا اونزی خالق پی بدن منی که بد پی منی دو سوز منی دی بدن منی بس چیز دال للا خبر ہے اور درد والا ور کراوی بازا وعبد ربک حتی یاتی کل یقین المؤمن القوی خیر و احب الاللہ من المؤمن الضعیف یعنی تصنع مکوا دا بناوت نزان بچ ساتا دا اکابرین دیو بند پہچان دارش دی بناوت مکو دا زل خبر پخلیوا دا زل خبر پخلیوا زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں قلب و نگاہ مسلمان کا جب داغی ترجمان کا جدا جب استاد نگاہ ترجمانی کے استاد جب استاد رضو ترجمانی کے نو حضور پاک کو فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم المؤمن القوی خیر واحب الاللہ من المؤمن الضعیف خوص بیا مسئلہ دا مسلمان دا کل کل مونگا دا سی امک ما مرگور توبی ما دا شریعت دو اصطلاحات تھی یو اصطلاح دا خو قرآن ذکر کرے دا المرجفون فی المدینہ مرجف او بلا اصطلاح دا ماخوذ او مستنبط دا مخذل سوشے مخذل نماوی مرجف آغا دے چیر دشمن دا قوت نا دیا رئی نا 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 دا دا دے خلاف گورے خبرہ ہونا کہ لویا تبایی دا قیامت براشی دنیا بروانشی نو دا سے مسلمان تا اللہ تعالیٰ مرجف منافق ہوئی سوئی برد مرجف منافق دے خلق شنا والغاری چی طول خلق پہ کور کی پیر رشی او دویم اغیر توئی مخزل منا دا مخزل منافق کار دارے چی دے ہمیشہ دا کافر تعریف کئی دا مسلمانا نو بدل ہوئی کافران اغیر دنیا کے یورپ والا اے دنیا کی کم زیت اور زمون دا لیلا تلو تا پا خربانی گاڑای چلے گر چلو دا خرگاڑای سخ مخالف دا خسر اڈی بے ضرور او که زما حکومت رای پدی پابندی لگو زکر دور ډیره بوجای پیخی آخر غریب دا سے ولانی
اگر ہے بشارا چی ہر غریب دار چی والا نی خدای تو ہوئی چی خدای زمان مالک تباکی جما سنے دا عمل پاکی حضور پاکو فرمائل چی المومن القوی خیر و احب الاللہ من المؤمن الضعیب خو پیغمبر وی دا موازنہ گورے ما دا مومن مومن سر اکڑا که کله د مؤمن او د کافر موازنه وي بیا کافر له په مؤمن باندې ترجیح ورنه کې وفي کل خیر مؤمن که ضعیف هم دی کې خیر ځکه چې ته کله کافر له په مؤمن باندې ترجیح ورکې پته ولګېده چې د کافر عقیده لاره د مؤمن په عقیدې باندې راجحه وګڼله او د کافر عقیده د مؤمن په عقیدې باندې راجحه ګڼل ستا سوال د ایمان دی نو ځکه یې وفرمایل ستا د ایمان د حفاظت دپاره چې وفي کل خیر او بیا مزید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی احرس علامہ ینفعو کم شے چی تا دا پارا دا نفع و دا خیر باعث دے کہ پخپلا پی پوئی گی چی دا دا نفع و دا خیر باعث دے فبہا و ناقمت کہ پخپلا پی نپوئی گی صاحب زادہ سے دا فیلڈ ماہر دے قاری احسان سے دا فیلڈ ماہر دے قاری یاسین سے دا فیلڈ ماہر دے عبدالجلی جان دا فیلڈ ماہر دے تو تلاشا او دنا تپوسو کا چی دی باق کی زسو کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے استرشد العاقل ترشدو و الا فتندمو دا میدان عاقل نا تپوسو کا استرشد العاقل ترشدو و الا فتندمو دا میدان دا عقل من نا تپوسو کا هدف تا بورسی او کنی بیا بزان پخ پلا ملامت کی باید چی چانے میں تپوس کرے وے نو حضور پاکو فرمائے چی کل پا دی پوشوی دا خپل علم پا بنیاد یاد چا دا رائے او دا مشورے پا بنیاد چی دا کار ما دا پارا دا خیر دے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بیا پا کی ہیسیٹیشن مگوا بیا پا کی دا ہچکچاہت مشکار کی گا بیا قدم اخلا فوراً عمل کوا دے کار باندے وی فرمائی اللہ نے امداد اگوارا پا ہر کار کے با اللہ نے امداد اگوارے پا زان باندے کلا اگا بلائنڈ اعتماد مساتا زماہر کلا دے دا زماہر زاو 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 خدای بدا دا سے گانا ہے کہ سرور کی شاہ منصور شیخ سیوی ملگریہ خدای تب اگر زان اخیار اخیار نکے اللہ تب اگر زان اخیار اخیار نکے ویزان ور تلل بودل کشیر ہی پیزن پوری کا ترالا کارو نسم کے نمار تیجی دا سنگ بورت زانا والا کوشی لل بودل نپوری گو وی سہر دا سنت و دا فرد و نیس کے یو سن بیز گلا یا یو دا پاس یو سن زلا وایا دریواری مخ کی درو شریف دریوار رسو درو شریف اما تا با شیخ سیف دیر وزیفی را کولے اما تیوی تا صرف مجاز نہیں تا مجیزو میں خلقو تا دا وزیفی باور کوا نوزا تاس تا وزیفی در کوم چه دا سار دا سنتو او دا فرض و میسکی چی ناسی نبیا یو سن ویخ زلا یا یو دا پاس سل زلا دا آیت وای و افوض امری الاللہ ان الله بصير بالعباد مؤمن دا آل فرعون باندے دا فرعون ان جابر حکمرات تسلط میں لعنو شا کیا رکل دا ہوئے چھو وفوض امری الاللہ ان الله بصير بالعباد اللہ تعالیٰ بلے درود طول کارون دا سمیع بندے بل تو کا او کشید نا فوت سی او مس سی درنا تو پاغی بانے دسترب نے مطمئن بندے بس داد اللہ فی سلوا و افوض امری الاللہ ان الله بصير بالعباد نو محترم رنو عرض میں کوئی رتا سے خدمت کی چھے پیغمبر پاک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم احرس علاما ينفعک وستعن باللہ اللہ نا امداد غوارا چرتا چی امی مادی دنیا کی تدبیر داد عقل تقاضا دا داد مادی دنیا دا جون تقاضا دا امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ یو سڑے جمعہ کی کینست چھے زمان بخاقی دا پدی آیت دا سورہ الزاریات بانے سورہ الزاریات تیا سورہ الزاریات چ ان اللہ هو الرزاق ذو القوت المتین پدی میں پخا کی درا چ اللہ تعالی رزق ورکون کرے ادے پ جمعہ کے ناشتے او اس تک پک نہ کہی امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرمائی دی سجد سزا ورکا دے دا قران تکذیب کی دے دا خدا تکذیب کی اللہ رزاق دے دا ترزیق دا پارا اللہ تعالی دا سبب والا دنیا پیدا کرے دا باید چی دے دا اللہ تعالیٰ دا تدبیر نکار والی امام ولی اللہ حجت اللہ البالغہ کی او باب نکلے لے تس حجت اللہ وائی کنو ہے ذرا زم واپس نبی بے شروع کو انشاءاللہ مالتا ہوں دا آغا دا اگر نوجوانان تو ان وستو والا تایی دا حجت اللہ شروع کرے دا آغای وی جوی دا حجت اللہ چی مکرن شروع کرے دا اس پا تفسیر صحیح پوئی گو حدیث صحیح پوئی گو شاہ سیب تا اللہ تعالیٰ یا لدنی و حبی علم وکر شاہ سیب رحمت اللہ علی یو باب لکلے دے اگر کی دا اللہ تعالیٰ پا صفات و سلاسو بانے دا صفات و سلاسو تذکرہ کرے دا یو بدیع یو خالق یو مدبر بدیع السماوات والارض
اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون. اس امام سیوطی رحمت اللہ علیہ یا نور مفسرین اغیف بدیع السماوات کن عرض کے لیکن موجدهما على غیر مثال سبق چا اللہ تعالیٰ پا دیکھ نقل نہ دے کرے اللہ پا دیکھ نقل نہ دے کرے یعنی چائنہ فلسفی نہ رکھ پڑے کرے تو چائنہ فلسفی بیان کوئے گے چینیاں دیر بلاگان دی دنیا کم دے جس سے جڑی گی بس کائی ترے ورک کے انسان دے والا ورک نہیں دا گئے ہم کافی کئی ذری جوڑے اختا بازار تیرا رسائی پہ کم قیمت پاندے اللہ تعالیٰ نقل نہ دے کرے پاسمان اور پکے جوڑو رو کی بدیع السماوات والر مفسرین دے کلی دی موجدہما علی غیر مثال سبقا خود شاہ صاحب اندازی مختلف دے اگر وہی صفت ابداع دا عبارت دا دین دے ایجاد شئین بدون مادہ ایجاد شئین بدون مادہ اللہ سر حس میں تھیری اجنو حالانکہ دونوں ورکوٹ مادی شئی چون جوڑے گئے دے پارا مواد بکار دے اللہ تعالیٰ سر حس مواد نو آسمان جوڑا اللہ سر حس مواد نو زمکے جوڑا دے اللہ سر حس مواد نو دا غنو ہے جوڑ کر اللہ سر حس مواد نو دا ہیمن لی باڈی دا اجرام فلکی ہے جوڑ کر بدی اس سماوات والا دائی جسنگ جوڑ کر ذہن کے نرازی ذکر دنوں گا اپروچ محدود دے چنو ور سر من خدور وڑو کے کور وڑو کے کوتا بغیر دا مواد نو جوڑ لے خدای دا دمر لوئے دنیا بغیر دا مواد جوڑ کر اس مواد اور سرون دے جوڑ کر نو اللہ تعالیٰ ہوئے چھ مادو ذات پشان خو مگرہ ازا قضا امرا فا انما یقول لہو کن فا یا دا کن نلوئے مادا بن نسنا دا خدای پا حوالا دا کن نزیاد مواد نور نشتا اللہ ہوئے ما ہوئے کنو دا دور دنیا بادشتا ازا قضا امرا فا انما یقول لہو کن فا یکون او دے میں دے صفت دا خالقیت نو شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ دا خالقیت دا صفت دا قضا دا سشے پیدا کول دا موادنا خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجان من مارج من نار چھ اللہ انسان دا صلصال کالفخار نا پیدا کر دا نوکلیس آف کلے نے پیدا کر مرگر تمائے میں خدای سے مٹکا نجوڑو دا آدم علیہ السلام مٹ نو نمانگی و نکوزوا چھے خدای خطا واغا گلا و خمبیر ایک لاؤ گیڑا مٹکے تے جوڑ کر پھکے پھکے وہ اقروان شا نا دائی او شاکار دے فتبارک اللہ احسن الخالقین اللہ تعالیٰ پا فل ہوئے تز بکتری دا پنجاب نا مقررین صاحبان چی راشی صحیح نکائی تا خلق زندہ بادی اللہ اکبر سبحان اللہ نوئی آج پا فل ترنو کی او جملہ ہوئی پا فل سبحان اللہ صحیح یعنی خلق و ترقین و گئی چھو آئے سبحان اللہ معین کرے چھو آئے چھو لگنور خبری ہو کم اللہ تعالیٰ چکلہ دا انسان دا پیدائش ذکر ہو بے فرمائے رو لقد خلقنا الانسان من سلالت من تین ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا نطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر اللہ تعالیٰ وی دا انسان دا تشکیل تذکرے اکران پکلے ثم انشناو خلقا آخر ما تو گورے دا ٹون وقت دا سکے دا باڈی لینگویج وقت دا سکے اللہ تعالیٰ دا الفاظ پدا سے انداز ذکر کری جی باڈی لینگویج وقت جوڑے ثم انشناو خلقا آخر اللہ وی پیا ما دا انسان پیدا کر پی یو نوی خلق تا گورے تارا پارا دا استعجاب خبر ثم انشناو خلقا آخر صحیح نبیا دا مقرر اگر سبحان اللہ دی متبارک اللہ احسن الخالقین اللہ تعالیٰ تو پڑا سکون آلتا چلائے ورطا روے لے سکون آلتا چلائے ورطا نا اللہ تعالیٰ تو پڑا ہوئے فتبارک اللہ احسن الخالقین خدا اس سے بہترین خالق دا انسان سمرہ خیستہ پیدا کرے ان اللہ خلق آدم على صورتی ان اللہ خلق آدم على صورتی علا سو کوئی خدا انسان تو پڑا صورت پیدا کرے مونگو دا خدا صورت دا قاری احسان سے وہ اس میں کافر کی چھے تو اس تعریف دا ذات دا باری کے فکن ہے یا بکل ہی تا خود توحید مخالف تا دا دا اللہ تعالیٰ دا ذات دا بساطت مخالف تا دا بست مخالف تا اے خود دا خدا ذات را محدود کے اور دیوئے چھے محب اللہ بحاری دیر پپائیوئے چھے نائب حل دو تا سوائے سلم کو سنت کرے ہوں دے مونگا مور احسان سے دل خدا کا منطق بیڑا کر کے کرے دا کسنگا اس دے طالبان بابرکت دین ہزنی خبر کسنگا ہاں نو بار دے ہم کا خوزائے دے رحموں کی سلم کو لاتنے دا کندیا کو پیاد ہو دا یہ کندیا یاد کیا دے دیب برکت دا قرآن برابر دے نالے دا قرآن نائی لے علمی میدان کے لیے بابرکت ہے کتاب انہوں نے باہر تقدیر حرز میں کو دتا سے خدمت کی چھو اس اللہ تعالیٰ فرمائے فتبارک اللہ احسن الخالقین نو اللہ تعالیٰ انسان پیدا کر من سلالت من
سلالة من طين وسلالة فل يسل سلول السيف السيف المسلول جو مشهور كتاب دي تاس بكتل بعد دير عرض مكون تاس خدمت كي سلول السيف دتيكينا تور رايستل دغلافنا تور رايست الله تعالى وفرما الله تعالى خلقنا الإنسان من طين من سلالة من طين ابن عباس سے فرمائی پیغمبر منتظر کرو کہ صلی اللہ علیہ وسلم چی سلوی اخکالا دا فتح خمزیرہ کیدا نونگر دا پی امریکی جبا کی او دو دی او یو جی ایچ دو خمزیرہ کیدل اوڑا و گل تو خمزیرہ کیدل ابن عباس سے وہی چی افراس زخمہ زکر آغا بہترین تعبیر امدگو موجود دور سائنٹیفک ریسرچ ڈائناسورز سشن دین اوز ڈائناسورز کا پیغمبر علیہ السلام ذکر کرے چی بڑا ڈائناسورز دے کے ٹوپی لوائے ادا خط خمبیر کولا صحیح چرا دین سلالہ رو دی دین نوکلیس رو دی اغاصل جوہر کی رو دی خدای کے آدم جو علیہ السلام بار تقدیر پیغمبر علیہ السلام زمونگا استاد پوئی دا پارا اغاو تو الفراس و زخمہ خط خط قسمہ صحیح نو یو ڈائناسور دینا تراغ پوریش دی دا اغا چی اغاو لار دلتی نو غلانگ بیت دارنون سرحد نباہر بی بلکہ ردین ہم زیاد نو ڈائناسورز آغا دور یو مخلوقو چی دی دا شیخ ہم بیرکا دا غین اللہ سلالہ راو بستا نوکلیس راو بستا او دا آغا نوکلیس نے دا آدم دا بدن تشکیل علیہ السلام و تخصبو انکا جرمون صغیر و تخصبو انکا جرمون صغیر و فی کنتوت العالم الاکبر تا تا صرف دا خطی و مٹکے نہیں چا اللہ جوڑ کرے اللہ حدیث کے رضی پیغمبر علیہ السلام فرمائے جبریل تا اللہ حکم کو شیر دیزم کی دا سر پیس او دا سطح دا ریک کا غا خور کو غا خور کو دا غا خور کا اسا خود جبریل لاسو علیہ السلام قصد دما بین المشرق والمغرب پیغمبر فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چھے محل اجیاد کی میں کھلو گتا پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھے دے دا آسمان نرازون شی زمام خیر سم دانا فتدل فکان قاب قوسین او ادنا پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھے باڑی دم رغٹا و قصد دما بین المشرق والمغرب چھے دا طول ہرائزن دا جبریل باڑای بانے کور ولہو ست میت جناحن نو سی باڑی دم رزیات ری چھے دا طول سپیس کور کری شپک سوے وزری لاز بے سو ری جس دے میجر لاز کوئی دور نہیں دور ہو بنی اگر دا طول سرفیس دزمکی دا ایرا جمک فعجنت بالمیاہ المختلف ابن عباس فرمائی فعجنت بالمياه المختلفة سيوتي جنات الكرن رحمه الله فعجنت بالمياه المختلفة فمختلف قسم عبوبان دا الله واقع نوس مختلف قسم عبودانا چه ورشه وي دا آسيا کے نبائي حقوية لغي نومت کے عمر آره سي او بيانو تي تورشي يو دا غير قوين نراره او يو در اقابل نراره او يو دا باري دا ديم نراره يو دا فلانينا نرده طول عبو ایواپوریشن شو او چه کر ایواپوریشن شو او آبی بخارات جد شو او بیایش شو در سردان سے سنجد سائنس دا سردر سے سبجیکٹ ہے دا آگا زائنہ چی اللہ تعالیٰ باران را اوارو دا مواد و اجزاد دے طول مختلف النوغ و عبوب کی موجود ومنہ اختلاف الطبائع والالوان دا انسانان و طبیعتون دے یوبلن مختلف دے ذرہ و تکم دے رسید لے دا عبو رنگون یوبلن مختلف دے ذرہ و تکم دے رسید لے دا خوری نو بہت تقدیر عرض میں کوئی رتا سے خدمت کے چی پیغمبر پاک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چی انسان اللہ تعالیٰ یو شاکار پیدا کرے دے او چی دیکھا لے مسلمان دے نبایت چی قوی المؤمن القوی خیر و احب الاللہ من المؤمن الضعیف و فی کل خیر کلب ہم غیر مسلم دے ترجیح پا مسلمان نور کے لمنگا تفسیری لی رے جبی دے مسلمانان نخو اندوان خودی انا للہ و انا الیہ راجعون دے معنی دارا چی دے یو خدای نا دا پکرون خدایان دے د یو خدای د منونکو نه دا کورونه خدایان چې څوک مني او د غوا متیاز اسکی هغه ته نه ډېر انا لله و انا تا یې په عقل فکر باندې سوچ کړی دی تا د دې خبرې په نتیجه باندې سوچ کړی دی دا ترجیح ورکول د شرک له په بدله د توحید کې ایمان ورسره ځای لګېږي دې وجه نه پیغمبر پاک فرمایي ها کمزوري ځان دی یو شی دی ممکن ضعف دی ممکن کمزوری دی چې مسلمانان کې ډېر بیا هم مسلمان ته خدای پاک دی دې وجه نه پیغمبر فرمایل وفی کل خیر او بے فرمائل احرص علا ما ينفعو کم شے چھتا دا پارا دا نفع او دا خیر باعث ہوئی پا غیبانی ایگر شا پا غیبانی انسیس شا اگر توران دا شا اگر کارو کا او بے فرمائل ولا تعجز ولا تعجز عجزی عجزو عجزی عجزو عجزی عجزو صحیح مسلسط الجیم تا تاریخ سان سے بولی
دي مثلث الجيم وعجزا يعجزو عجزا يعجزو عجزا يعجزو ندري معنى كي محدثين رحمه الله ولا تعجز ولا تعجز ولا تعجز كمزوري مخكارا كوا بس دلكي كما يوكار كي وسيو سلي جي پیسي ورسره دي اغه وي شيرتا چرتا انويست كم كي انويست نكم اعتماد پات نه كي چرسر مي انويست كم ويرا وين هندانا نو سي دي پدغه هسي جي کي اختر پر دلدا پیسي بدا پڑوڑا ما نخلاص کي مي اج پتي سي بو تر پات ني سي دايره فار کا اولاد سے پچا اعتماد او کا حضرت مولانا مدنی رحمت الله عليه يو وار بخبل بيان کي وي وي دي انسانانو طبيعتونا عجيب دي وي يو انسان د انتهائي حسن زن شکاری نو پہر چاہے کو گمانی دے دو کا کی گیر سر پہر چاہے کو گمانی نو دے دو کا کی گیر سر سو کے دو کا کی او یو انسان دا بدزانہ شکاری ویچ چاہ باندے کو گمان نہیں نو دے زان دا دوست نے شکاری کو نہیں مولانا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سے انسان آغا دے چھے دے پل تحقیق اور ریسر چکی چھے چاہ باندے اعتماد پکار دے اور چاہ باندے پکار دے تمہا فورا باندے یار نو سو کچھ سیاسی میدان کی چاہ بانی اعتماد ہو نظم مرگر اس داخل ہوئے گیر ہم دے سپینے کپڑے دیو بچولی دی دمولا نم دے ہر بانی یار طالب نم دے ہر بانی دمولا نم دے یار طالب نم دے نکہ پتہ غمولا بانی اعتماد دے چاہ پسی بروانے گی چاہ سکونر سری پسی بروانے گی چاہ علمانی پسی بروانے گی خوبا چاہ خوبا اعتماد کے نو ماں مرگر تو میں دے خواہ گورے پر اس کال میں ہوئے پر زما نه وام چې مولانا فضل الرحمن صاحب ابو بکر صدیق دی ابو بکر صدیق یو وو هغه بس وفات شوی دی حضرت عمر یو وو هغه وفات شوی دی امام ابو حنیفه یو وو هغه وفات شوی دی حضرت امام ولی الله یو وو هغه تللی دی مولانا قاسم نانوتوی یو وو وای هغه تللی دی حضرت مدنی یو وو هغه لاړ دی مفتی محمود یو وو هغه لاړ دی مولانا ابجان صاحب بنوری یو وو اغلا موسیدہ کول لار مداغی پشاق کتوائی چھے زب پیدا کوم قسم دے کے پیدائے گی نہ پیدا کی گی دارا قحط و رجال دور دے دا قحط و رجال دور کی دا دغی اشخاص و مسیل و نظیر نہ پیدا کی گی دی وجہ نہ دے قرآن و حدیث کے اللہ و پیغمبر چھے اسطلاح ذکر کر من کم من کم من کم من کم چھے دا خپل زمانے کو مناسبت بانے و بہترین سگے ہو رہے نہ پیمانہ بورتا دا اصلاح کو دا زمانے نے کی دے مونگا ہمیشہ دا دے غلطے و غلط فیمہ شکاریو کہ دب پل زمانی مولا تا پیمانا دا ابو بکر کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو پاگی پیمانا جب تا سکو رکی گی بیور تا دیما ابو حنیفہ پیمانا کی دو نو پاگی سکو رکی گی بیور تا دا مجدی رسسانی پیمانا کی دو او یا کلم عقیدت پر سر دور پیدا شی چی دا سڑے معصوم عن الخطا دے دا زمانی جو چی دا معصوم عن الخطا دے اسا معصوم عن الخطا نہ دے خطا پہ خپل غلط عقیدہ جوڑا کرے گا سبب دا غن خطا کی گی رد عمل اور ریئیکشن بستا دم رتیزی چے پرون دے معصوم عن الخطا گر زور نن بہت شیطان و یا بے فکر کی نن بہت شیطان یا بہت زکا انسان دے خطا بتی کی گی نہ بس دا ہوا یا چے پدی دور کے دا غزما لیڈر دے نور مقابلہ کی بہترین سنے دے دا غزما جماعت دے نور جماعت نور مقابلہ کی بہترین جماعت دے پچا کو اعتماد کے کنے بکی پرون میں یو تھا ایسے کرو گو مرگر دال کن تاسو نے نیکان طالبان آئی تا میں ذکر کو میں دیکھو گو رہے زمونگا لو یا غلطی دادا چیز پا کم میدان دا دین کی یہ محدود پیمانہ بانے کار کو زوام طول دین دادے دا نور خلق واسو وحضا ہے صحیح ہے مثلا کزت تدریسی میدان کی نزوام طول دین دادے اجنڈی کی نیوڑی آفاسی نہیں ہونی نہیں کرسائے والی صحیح بیا اگوی وی طول دین دانے دا مدرسو کی جناز دا بزدلان دی بار نہ روزی صحیح بیا وی طول دین دانے چیزا سے کنکو دا بستری چیوگا بانی خیلی جاسا وہاں زائے گئی خود انہا پڑھ سوئی نہیں صحیح بیا اگوی وی چھو طول دین دانے دا پڑھ کیا گیرین چیز مادنو کی نہیں زیادہ کار دی دیر دین کار دا کئی دقا دیر لویا تباہی دا دا امت تا پارا دیر لویا تباہی دا جدول پر کم میدان کے چی دینی کار سو کن کئی اغلط علی استحسان پر نظر ہو گورا تا سپورٹ اغلا ورکا اغلا تقاضاو کے سپورٹ تا لگا چستا میدان دا اغا مؤید بھی او مؤید بھی او دا اغا میدان ستا مؤید او مؤید بھی بیا پا دین مقبولان دے روانے گی ورنہ مذہبی طبقی دے پا لگیا یو بل وقت پیرا کھا گیا بیا دی یو فکر حاملی دا تبلیغان سوک دی یو بندیان دی دا حنفیان دیو بندیان دی لیکن دی دا جمعیت العلماء والا حنفیان دیو بندیان دی دا مدرسو والا
دا حنفیان دی نو چې مونږ یو بل خپیرا کړو قسم دې مونږ خیر را وکړو بل سړی جوړ نیم خا دی باندې خیر چت راځي زموږ ټول صلاحیتونه توانایي په دې باندې ضایع شو چې یو بل به څنګه ذلیله کوو رقابت اغوستی یو یا حسد اغوستی یو ما په جمعه کې وویل دی تېره جمعه کې بیان کې مې ذکر وکړو ماهر یو سړی چې مولانا صاحب سره درې څلور ګاډي وګورو پولیسیا پنځه شپږ صحیح چې دوه درې مخکې روان یو درې پسې وروسته روان یو هر یو سړی وو دی زمانه لوی بوډا خو نه دی صحیح دغه بخاري هغه چې دوره کې ویلې هغې نه پس کتلی هم نه دی زه خو بخاري وایم نو ما په ویل یا د خدای بنده د الله په تقسیم راضي شه د الله په تقسیم راضي شه الله تعالی خپل کارونه په خپل چلی الله تعالی امام ابن خلدون ډېر عجیبه خبره لیکلې ده تاسو بدن منئ امام ابن خلدون ډېر عجیبه خبره لیکلې ده هغه وایي د علمي میدان علما د علمي میدان علما دا د منطقي استدلالاتو عادي وي څه شی د منطقي استدلالاتو عادي وي دې صغرا کبرا او نتیجه ده یس حد یو ساتي ساتي ته یو نتیجه کې راوباسي حد یو ساتي ساتي او نتیجه دوی داسې یعنی صغرا کبرا داسې جوړ کی صغرا کبرا داسې جوړ کی چې دا مولوی سه دا په بخاری صحیح نه پوهیږي او دا پروتوکول باید چې د بخاری مدرس ته ملاوي نتیجه دې دا راووت دې مولوی سه داسې نه دا مالک کار دی ناظران امام ابن خلدون وایي چې هغه د منطقي استدلالات او عادي که د سیاست عملی میدان ته راوباسي په دې بلبلې او په زیګ زیګ لارو باندې هغه نه پوهیږي چې دې زیګ زیګ لارو کې بل لفټ ټرن کم ځای کوم او رائټ ټرن به کم ځای کوم اکثر په دیوال ورشي سره وځيږي په خپل هم بیړه کړ کوي نورو خلکو هم بیړه کوي ما پرون حال شامل شو طالبانو دوستانو ته ذکر وکړو ما دې خو ګورې چې ما ته دې دنیا کې ګرځم د خوشکل پتا یا بدقسمت نه رزق مولو تشتت شکار ہے نو بار تک دی میں دی دنیا کی گردن میں عزت داستا ہوا ہم سلکا غندے مشاہدہ زما چی دا لکا مشاہدہ چی زما دا میں دا مفتی محمود دی زوی شاہ تا ادرے گئی او تین ادرے گئی مدرسہ با ہم بچوئی مسجد با ہم بچوئی پتکے مو بچتے گیرہ ہم بچتا اگل گئی دی سلورو بین الاقوامی سادے شنو پر ضد د دې سلونو سیزونو حفاظت کړي مونږ ته تقاضا کوو تا خو اسلام نافذ نکو د کشمیر کمیټې چیرمین اتا اسلام نافذ نکو په صوبا کې د حکومت او تدبیر را دی اپوزیشن یا ته خدای بندگانو مونږ چې تلاوت هم شروع کوو اعوذ بالله وړاندې او بسم الله ورپسې او ځکه دغه د مذرت اولاوي د جلب والمعاد نه خارې خارې دغه د مذرت اولاد نو اس کا غی اسلام نافذ کا استاد پٹکے اگیرے تانا اخرول ایا مسجد و مدرسی تے غرون کے قدر چی چلو اسلام نافذ چی خجمات مدرسہ و بکینین پا غی اسلام بھی مرگری اگر دفع دا مذرت کے لگی آرے بین الاقوامی حالات دا سی جوڑ دی بین الاقوامی و گلوبل سرکمستانسز دا سی دی چاہ قریب لگی آرے چیرہ دے ملک کے دا گیا و پٹکے سنگ بچ کم دا مسجد و مدرسی سنگ بچ کم او تاستا پا پلا مشاہدہ ہوشوا دا د وفاق مسله چې پیدا شو زما د قسم مې کړه فضل الرحمن دغه ځای نه ویل نو د وفاق نه وبقاري شه عزیزانو عزم کوستا خو مونږ جذباتي انډیر یو او بیا د ذاتی مفاداتو ډیر زیات شکار یو چې زما کار ولې ونه شو فلان کې له صوبې ټیکټ ورکاو مال نه نه کړ زه خو دا غنه لوی مولای او کیسې مونږ کو دا د خالد او د عمر د خالد رضی الله تعالی عنه د عمر رضی الله تعالی عنه فضول حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بانے سو شعرون اویل او سو پیسی ورطا انام کی ورکنے درد خالد مخالفینو حضرت عمر تا خط لکھ واللس کے لئے فتح کری دی صرف آخرہ نائے کلا پاتے رہا آخرہ نائے کلا فائنل راؤنڈ دے او فائنل راؤنڈ کے حضرت عمر خبر را گئے خالد رضی اللہ تعالی عنہ چدا خبر رسید لے دا نکدار اشتیاوی تا پیسی کتا دخپل عجیب ورکنے دا خپل مدح او تعریف باندې خوشالي دل دي دا اسراف دي او کدا د قامی خزانه نه ور کړی دا قدر او خیانت دي نو په دواړو صورتو کې ته اهل د قیادت نه نو ته قیادت ور کا ابو عبیدہ ته رضی الله تعالی عنه او تل یو سپای په حساب باندې رستو سب تر راشه چیف اف دی آرمی سٹاف خالد ابن ولی رضی الله تعالی عنه خطر ته ملاوش شپه په تیر نه کړه د شپې ما سلطان مانځنه بعد نه غره غره ته ابو عبیدہ وی جی دا د امیر المؤمنین خطر راغله حضرت ابو عبیدہ کتل دا
میجی خبر کوټی ته ما پیسې ورکړې ورکړې می خپل ذاتی پیسې او خپل ذاتی تعریف می دی ورکړې ما هغه ته اوه چې خپل اشعار سره حرضهم علی القتال دا مسلمانان ډیر ستړي دي ولس کلی فتح دي سبا فائنل راوند ته ورځو دای کې لکسپیرټ پیدا کا انرجای کا توانای ولا زیات کا وی هغه دومره بهترین طریقې سره دا صحابه انرجای کا او تابعین انرجای کا چې ما وې د دوم دې می انرجای کول پکار دي حسان ابن ثابت میں پیسے ذاتی جب نے ورکڑی خبر کو صحیح دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہ ذاتی نہیں دا اسراف دے کہ قامی دا غدر و خیانت دے تو اہل نے ہمیں جتا سو ما وردی اس طرح دا جرنیل وردی دا آمین کو جرنیل کو پینزے کالو اور کسی مولانا سے لگیا ہوئی جامعہ ہو پاس آگوی نو پاس مولانا سنجان سے دیر نیک سڑے واللہ دے مرقد منور کی بدی باب فہد کے ناس کو باب فہد کی مولانا سے مدہ سے ناس تو زمان سنجان سے بھی نیتی ناس تو مولانا سنجان سے بھی دیر بولی سکے اور دیر شفیق اور مہربان سکے کوئی قاضی سے مارے ہاں ساڑی عدتا ہوا آیا چی دا جامعی تھی بولی باس ورطا آیا چی یو پی بلا ہوا چوا تو اس نام نا پیسو ساڑی ساڑی وی اس دائی ور پسی شوی دی وی زمان پر خیال دے دی قاضی سے پر دوخ مو کرے دی نماز سر لگا پڑا گو ما جس تا سخی علیہ ستا شاگر مخی پسا روخ پو کر دی دی وی نمارا دا سی نمارا وی دا آقا سی جذباتی سڑے دی وی دی پر دوخ پو کر دی چی دی مشرف تنو آئی چی دا جامعه ہو پاس نو یہ سب اپنی دناور پر بربن کر دی بیا نو ما جی سور تا ہوا ہے ما سور تا ہوا ہے وی دی ستا خبر منی پر تا ہوا ہے چی جامعه دی نو باسی ہر دے وی سڑیا کتا پی بار کا اپن مقصد پی سر تاورا سا اور پر آئے تو خدا ہے دین مار دے دکا ما مولا سے تو ما مولا سے نیا سے بڑی بولی سڑے دے دیر نیک سڑے دے مرد اپروس خالص مذہبی ہو دینی اپروس دے صحیح میں دے دین پلارا کی سیاست بالکل رکاوٹ نہیں کر رہی میں بات دے وچ تو ہوا ہے جنہ مشرف خالص خر نے بس ور دوائے چ کتا پہ باہر کا خپل مقصد پہ سرتا برسا مولا صاحب ڈیرو خان بار تقدیر عرض میں کو رتا سے خدمت کی کہ حضور پاک فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم فی کل خیر مسلمان کی خیر میں احرص علی ما ينفع واستعن بالله نو خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ تو یہ خط دا زما وردی دا مال از سپاہی او یونیفارم را حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ تو وین تب زمان نائب ہے خالد رضی اللہ تعالی عنہ تو امیر المومنین حکم بل شان دے ما تے وی تاخیری سب ترا شاخی سب کے نائب نہیں ولا اے کس کو کولا اے کس سپاہی ولا اڑی نو امیر المومنین حکم کوئی تم دے شپا مالو لے زیم دے شپا زمون دا امیر حکم کو زما دے میزان مطابق راغے فبی ہوا نعمت صحیح او کدما دے میزان مطابق دا پس پوئی دو بیا تا پیسے می سی الستی پتہ نہیں تے دا شیطان زمون پے دماغ دے سنگ لو کھئی تسنگ ان دا شیطان مونگے انسپائر کئی عزیزانو نو ما وے ما زمون کو قسمتی دا چے مخالف کو بکئی پروپیگنڈا خو مخالف دورا پروپیگنڈا او یا سبحان اللہ مولا سر خود دورا جبدا ملا سر دور جب دا مخالف دور پر پگنڈا را واقلی پول دنیا دے خبر کی ناظرین عرض میں کو استاد خدمت کے چې خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ چې کله هغه د سپای ور دی واچولا چې کسان ورته وی جی فائنل راوند تاریخ بیا دولې چې دا خطه خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ هغه فتح کړی و خو اس په تاریخ کې د ابو عبیده بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ مرضی چې دا خطه هغه فتح کړی دا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ سے تاریخی جملہ ورتا ہوئے کنت اقاتل للہ والآن اقاتل للہ ما جنگ کو اللہ دا پارا اس بم جنگ کو اللہ دا پارا اور وہ ابو عبیدہ اغم دا در مسلک سڑے رہے دا جنگ کو اللہ دا پارا اس بم جنگ کے اللہ دا پارا ناظرزانو سو پورے چمنگا دا مفادات شاہ تکنی دلم سانوی حیثیت نرے ورکڑ او فکر لمو اولین حیثیت نرے ورکڑے تو فکر مزان نرے پوئے کرے اصل نو حضور پاک فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم احرص علی ما ينفعك واستعن باللہ ولا تعجز ولا تعجز بزدی لکے گما وے ممانا شام اگر دوا عجز کو تاسو پیجر یہاں پاچ عجز طول خلق نہیں جنی صحیح شو عجز مگر دوا شام اگر دوا آغا لفظ بیل خنے صحیح شام اگر دوا یعنی بزدی لکے گما شام اگر دوا او بلا مانا ہے
چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې استعن بالله خدای نه امداد وغواړه او عاجز کیږه ما کمزوری مخکاره کمزوری مخکاره کوا جرأت وکاو مخ په وړاندې شه و ان اصابک شیء که نتیجه ستا د توقعاتو په ضد راغله فقل ما شاء الله وما قدر بیا ستا تبصره دې پیدا وي چې دا هغه چې خدای غوسته او هغه چې خدای فیصله کړې ده دا هغه چې خدای غوسته د مشیت معنی رضا نه ده دا هغه چې خدای غوسته وما قدر او هغه چې خدای مقدر کړی وه فیصله کړې ده ولا تقل داسې کله مو وایه د کړې کار دپاره لو ان فعلت کذا لکان کذا و که ما دا داسې کړې بیا به داسې شي او که مې دا داسې کړې بیا به داسې شي فان کلمه لو تفتح باب الشیطان الشیطان له اکسس ورکول دي شیطان بتا کې لو شروع کی دا سړی ډېر کمزور عقیدې مالک دی د دې مایند ډېر زور بدلېږي ځان ته ملګرو ته هم وایم عموماً وایم کله چې مو یو خبره وکړه او زه ورته لږ مبالغه کې دا شعر وایم د ظفر چې جھوٹ بولا ہے تو قائم بھی رہو اس پہ ظفر جھوٹ بولا ہے تو قائم حالانکہ اسے پتہ نہ انداز نہ تطبیق کوم خدا صرف دا مبالغے پہ انداز مانے دا مبالغے پہ انداز مانے کہ زید ان کل اسد کا الاسد کا زید صحیح دا مبالغے پہ الاسد کا زید صحیح کہ اس مرے چا پشان دے زید پشان دے اس عزیزانو نما ورته مې د مبالغه پانداد د ظفر دا شعر ډېر خدي چې جھوٹ بولا ہے تو قائم بھی رہو اس پہ ظفر آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے صحیح بس پہ یو خبر باندې ٹینگ ودرے گا او چې بیا دا وای چې خبر ٹھیک ہوا نو ستا باندې زور رنگ تر پشا کیږي تر دې اوس پشا تختی صدر سے مرحوم مولا عبدالحلیم سے رحمت اللہ علیہ هغه وی چې مسلمانینو کوشش کوا چې د ابوبکر پر روانه چپر قربان او کوشش کوا هدف او عزم بلند ساتا چې هغه مقام ته بزان رسوم نو رسیدل خو ممکن دی نه خو عزم دی بلند دی عزم اراده جن کے پختہ ہو اور نظر جن کا خدا پر ہو کلا تم خیز موجوں سے وہ گھبرا یا نہیں کرتے نو عزم بلند ساتا هدف عالی ساتا چې دا ابو بکر مقام ته ان شاء الله کوشش کوم چې ځان رسوم نو رسیدې نشي او باندې ته گوداو بل شروع کی سبب تګوداوبر نو وک مسلمان یی کوشش کوي چې د ابو بکر په شان یی او وک نه مسلمان کافری نو بیا کوشش کوي چې د ابو جهل په شان یی تر چا په شان چې د ابو جهل په وی خبردار چې فرعون ته لاو نه کافر نشي تکلیف به بار راشي بیا چغه وی چې امنت انه لا اله الا الذي امنت به بنو اسرائيل وانا من المسلمين شیخ ته نشه منصور به وی فرعون دور د لوی چې دوی دل چغه وانه چې ما اوس ایمان راوړل دي چ معبود بغیر د هغه خدای نه نشته کوم چې د بنی اسرائیل معبود دی او زه هغه عبادت سر ټیټوم به مولانا روم یو شعر لیکره چې بانگ آمد چونکه کار ای جا رسی پائے دار ایسک کے قارے ما شیخ صاحب لب غصہ ورلا فرعون چې دا شعر به ترجمه کو وی پائے دار ایسک کے قارے ما رسی وی فرعون چې دا چغی ویلی وی اللہ ورته دلہ اس کو نہ ٹینگا کا نبار تدبیر عرض میں کور تاس خدمت کی چھ سر سے مرحوم رحمہ اللہ آقا ذکر کو وید اللہ تو مثبت دنیا کی ابو بکر وقت مثبت دنیا کی ابو بکر وقت ہے او وی زما پا منفی دنیا کی ابو جار وقت ہے چھ سڑے غیرتی بس پخپل کفر ٹنگ و لارو چھ مرے دوم حضرت ابن مسعود والا سر کٹ کو پدی سینے ناس تو تاس بخاری کی واقعہ ذکر کردہ کار احسان سے بتفصیل سر ذکر کردی ابو جہل تینا تا پوسو کہ تس کے ویدا سر نکٹ کوم وین دو خبر زما با توری وسیعت یاد ساتا یو میوی سر نگلان دینا کٹ کا کہ نور سرنو میس کی چلے گوچت کاری سردار سر دے بلے کتنا کٹ کا او ویدے محمد توائی صلی اللہ علیہ وسلم چھے دے مریدو وقت کی دد دشمنائی کی مزید شدت را گلے ہو پجوان دے استا دمر مخالف نو لیکن سمر چلے مرگ مخالف نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمه قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل صد احترام حضرت صاحب زادہ سید دامت برکاتہم حضرات علماء کرام او ډیرو محترم طالب علمانو رونو دار العلوم سرحد سره زما وابستگی دا د خپل مادر علمی دار العلوم حقانیه نه بعد یو داسې وابستگی ده حضرت امیر صاحب رحمه الله چې کله زنده و او زمونږ د ټولو سرپرستی او مشری کولا نو زما یوازې ورځې نه شپې به هم په دار العلوم سرحد کې تیرې دي د جمعیت العلماء اسلام د یو ذمه دار په حیث چې څه وخت به هم د یو تنظیمي دورې نه واپس راغلم نو مستقر ماوا او ملجا به دار العلوم سرحد و کله به عبدالرحمن صاحب و کله به نو نو که دی به وخو دروازه به یې کلاو کړه او کدی بنو زو په دیوار را وړیدم انو بیا دا نږدې کمره دا زمونږ ماوا او ملجا و همدغې کې وپراته وو او حضرت امیر صاحب الله تعالی دې مرقد منور کی یو انتہائی شفیق مشفق او مدبر انسان دا هغه نه مشوره واغسته او بیا به د جماعت و پروګرام باندې ووتو نو کله چې جلیل جان صاحب ذکر وکړو چې د دارالعلوم سرحد طالب علمان رونا اغی تقاضا لري نو دغه جلیل جان صاحب گوا دے ما سد لیتا و لعلنا کاروان غستا چه انشاءاللہ کوشش بکو بلکہ رس پہ 12 بجے وے ما انشاءاللہ دا حیات آباد ترازم نو دا 10 بجے با حضرت صاحب زادہ صاحب سرا حضرت تاری صاحب دا زمان دا آغا دور مرگر دے چه جمعیت العلماء اسلام سرا موٹر خپری دے موٹر سائیکل ام نوور سرا تانګام نو ور سره دې برا سرم د شپې پیدل ګرځیدو کله به یو بل خار کې د شپې جلسه وکړه او بیا به په سړک باندې ټپکی والی راو درسې په خور ده بار تقدیر عزیزانو هغه دور کې چې کله د جمعیت طلبا اسلام ذمہ داری هم ما سره وا ما حتی الوسه دا کوشش کړې ده چې د مدارس او علمی ماحول دا ډیسټرب نشي دا مضطرب نشي د طالب علمانو قیمتی وخت دا د زندباد او د مرداباد نظر نشي د دې وجه ما به هغه خو ملګرو ته تذکره کوله چې د تاسو د پاره لومبنی علمی او فکری صلاحیت پکار دی کستا علم کامل او فکر دې صالح شو په عملی میدان کې به ته امت ته خیر ورسی او که علم دې صالح نی فکر دې صالح نی د معاشرې د پاره به یو ناسور جوړ شي او لباده با در بانه دا عالم پرتوی زکا پٹکے با دیوالی گیر با دیوی خلق اعتماد با کئی در بانده خستا دا اغا خبرنا دا خیر پزائی بانه امت تا بشر ملاوی گی نازیزانو عرض بے کو دا تاسو خدمت کے چه تاسو دیو علمی دارے ادارے طالب علمان یہی دا علمی ادارے طالب علمان باید چه خپل زان ٹوٹلی ڈیوورڈ کی حصول علم تا چورسی بکو یہ دل بر بس پار جان مستر مبادا کے بار دیگر نرسی بدی تمنا اس چکل اللہ دا غم و قدر کرے دا زام دا سرن تخبو پوری دیتا دی ووٹ کئی چی دا استاز کم خبر کئی دا زما دا خیر دا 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 دن دا خیر دا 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 ملت او دا امت دا خیر دا دی سر با زما مستقبل جوڑی گی یواز زمانه د امت د مستقبل د پانه د خیر بنیاد دی باید چې ځان ورته ډیووټ کې ځان ورته وقف کې شپې ورته شوګیری کې
او دا علم د دې علماء دا ځان سره محفوظ کې فروق به مبلغ او عام سامع کلا کلا ډایرکټ سامع هغه نه خبره هېره شي خو چې سامع دا خبره کنوے کړي یو تھرډ پرسن تا دا هغه حافظه قوي هغه یاد وساتي د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په دې یو جمله د حجۃ الوداع کې دې لوی حکمت پروت دی دې لوی فلسفه پروت پرته ده فرب مبلغ او عام سامع صحابه او حضور نه ډایرکټ واورېدل صلی الله علیه وسلم ورضوان الله علیه اجمعین خو پیغمبر پاک ورته وې دا خبره ځان سره ساتئ ما دا کنوے کئی نور خلقو تا ممکن دا تانا ہی رشی اغتا بیانی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے یو شاگرد دے جو حدیث روایت کر حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عن ورطوی وسمعتہو عنی تا زمان آورے دلے دے اغتا ورطوی بھلا قد روایت ہو دا حدیث تا روایت کر دے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فحافظ بانے لگ زور واچو بے ورطوی لگ انتظارو کا وی زیزان سر یو کمرے تا وردن نکلم پا دے کمرے کے دا حضرت ابو حریرہ مخطوطات پراتو تو پا آگے کی تفتیش شورو کو تلاش شورو کو حدیث ورطا ملاو شو وی نحم صدق را پا رشتیا ویری دی وی دا ابو حریرہ حافظہ آخو ضرب المثل وا خکل یو خبر دا قوی حافظی والا نهمی رشی بل سڑی تا یادی اس آغا دا آغا شاگرد آغا مبلغ آغا آغا خبرہ آپ خپل وحی کی پا حفاظت کی و پا میموری کی ساتھ لیوا ردی بزرگان دا علوم دا زان سر محفوظ کی سبق پر پھر صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا تو دنیا نظام دا سے روان دے حضرت مولانا بن نوری صاحب رحمہ اللہ دیر مدا دا علم خدمتوں کو دا علم حدیث خدمتوں کو خوچوں کے فطرت قانون دے پتہ کوئی وفات بانے اللہ طرف تلاڑو لاغ شاگردان لگیا دی آغا خدمات جاری او ساری ساتلی دی یو وارم دغ زور دفتر کی ورسرا ناس تو خبر آو سا تذکرہ ہو شوا ما ورتے حضرت امیر سے ما بر ذکر کو امیر سے ما حضرت امیر سے ما دی میراث کی امام ابو زہرہ یو دیر عجیبہ خبر علی کلی دا وی اغس ما اغا حکمت بانے ذکر کی چی دا اولاد تا دا والدین و میراث ولی ملاوی گی نمائی دی رکیمتی خبر لیکلے دے وی زکا چی دا جون دا اولاد تسلسل دا حیات دا والدینوں دے نمائی ورطای میں بہینی ہی دا خبرہ دا دے علم دین باندے فدی باندے تثبیت کیجی چی دا دا تاسو نبات دا شاگردانو دا علم خدمات دا تسلسل ستاسو دا حیات او ستاسو دا زندگائی دے یہ وجہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حدیث کے اوپر مائل العلماء ورثت الانبیاء وان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر أو كما قال عليه الصلاة والسلام وصديدانو عظم كورة تاسو خدمت كي شي دنيا دا علماء ذكر كي شي علم دو كسم دي يو علم الاديان دي وبل علم الابدان دي دا علم الابدان تعلق دا بدن سري او دا علم الاديان تعلق اولا او بالذات دا روح سري ثانيا بالعرض دا ماديات سري ذكر تاتا خي خرصول بسنگا كي اغسطل بسنگا کے اجارہ بسنگا کے شفا بسنگا کے مارٹگیج اور رہن بسنگا کے شفا و پریمشن بسنگا کے پارٹنرشپ اور شراکت بسنگا ڈیولپ کے اس اغسطا دا مادی جوان سر تعلق ساتی زکا چی قیامت پرد با اللہ تعالی ستا دا یو یو حرکت و دا یو یو عمل تانا تپوس کئی صحیح اس عمل ویسا تا نو علماء تعریف کری چی کلو حرکت صدرت من ای عضو من اعضاء الجسد یسمى عملا د بدن د کمی جارحی د کمی عضوی او د کم آرگننا چه کم حرکت سا دیریگی دیتا عمل ویلشی اس کل خسا دیریگی او کل بد سا دیریگی پتاو لگی رچ اللہ دا آمالو تپوس کئی نو دا خبم تپوس کئی مصاب بیتے دا بدبم تپوس کئی معاقب بیتے اللہ تعالی دے مونگا محفوظ امامون کی باہر تقدیر ما بکرہ کل مرگرو تذکر کو ما دا غنم خصوصا حضرت قاری سے دامت برکات کی دا خود فلسفی عالم دے دا منطقی عالم دے لہذا فلسفیانہ و منطقی خبر با بلا دے رہے کئی نما مرگورت ہوئے ما دے علم علماء و دمر دیر تعریفون کری دی چی دا اجلاد و بدیہیات و اخفاد خفیات و تعریف دو وجہ کر دے لے خلق جب ہوئی جنہی علم ویسا تھا صحیح بلا دیر تعریفون علماء و کری دی نور یتجلا به المسکور لمن قام هو به صفت توجب تمیدا بحیث لا يحتمل النقیز
صحیح ادب پکې ډیر مشهور دي نور بلا تعریفونه نو مې چې څومره د شی تعریفونه زیات شي نو دومره پکې خفا پیدا شي د جلا په ځای پکې خفا پیدا شي ناظرانو ما وي ما اجداد بدیهیاتو افاد خفیات وي ګرځو خو دغه تعریفونه شامل متناول دي علم الادیان او علم الابدان دواړو لا ما د علم الادیان چې کله تعریف کې نو ځان مستقل تعریف دی کې او علامه صدر الدین دیر خ تعریف کړی دی چې علم دین نور یقتبس من مشکات صدر النبی صلی الله علیه وسلم للفلاح فی الدنیا والعقبه چې دا هغه نور دی چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د مبارکی سینې نه اغسته شوی دی چې تا ته دې دنیا کې هم کامیابی میلاو شي هغه دنیا کې هم کامیابی میلاو شي اوس عزیزانو د امت بد قسمتی دا ده چې مادي علوم دای راجح کړی دی په دین علوم باندې دلې ترجیح ورکړی دا په دغه نور او په دغه لایټ چې کوم د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د بابرکت سینې نه ماخوذ دی د بابرکت سینې نه اخذ شوی دی نور یقتبس من مشکات صدر النبی اور اقتبس من مشکات صدر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ناظرانو تاسو د اغه نور وارثان دی تاسو د اغه نور او د اغه لایټ تک تناسی تاسو خپل ځان لایټ ماخ لئی ولا یستخفنک الذین تاسو کې حافظان نشته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته الله تعالی وایي چې وعده د الله حق ده ولا یستخفنک الذین لا یوقنون داسې نه وایي چې لا یؤمنون ولا یستخفنک الذین لا یوقنون چې چا کې سرټنټی نه ده پیدا ځکه سرټنټی بنیاد دی د ایمان دا وخت موږ ټول لرو صحیح خو د ایمان سره یقین هم شته او که نشته د ایمان سره یقین لازمي دی ولا یستخفنک ځکه عزیزانو زمونږ ایمان وی لا اله الا الله محمد رسول الله تر اوسه موږ لا د یقین مرتبه ته رسېدلي نه یو وعبد ربک حتا یاتیک الیقین او که کله تر یقین مقام ته ورسېدې قسم دې دا دنیا او بیا تا ته بالکل بی قیمت ښکاری صحیح دا بلیونیر دا ملیونیر دا ډالرې دا ګاډي دا بنگلې دا پراپرټی د دې بستا په نظر کې هیڅ قدر منزلت او هیڅ وقت اور دې تعلق دی ایمان سره نه دی ایمان نه بعد یقین سره نه او پیغمبر ته الله تعالی وای وعبد ربک حتا یاتیک الیقین ځکه یقین هغه شی دی چې شک نه پیدا کیږي په تشکیل د مشکک نه ځای نه کیږي په تشکیل د مشکک زمونږ ایمان کوم په داسې حالت کې دی چې څوک لوګو د اسلام خلاف څه خبرو کې بس مونږ باندې ځان سره سره شي خدای دې څه جواب ورکړو نو پته ولګی دا چې تلاره یقین مرتبه ته نه رسیدلې صحیح او ستاسو کې ځان لوم شک پیدا شي ځان له دیو شو پیدا شي چې اته دې خبر رښتیا کوي اته چې دا خبر رښتیا نو پته ولګی دا چې ایمان سره یقین کامل به پیدا کړي چې د باطل مقابله کې د سیسا فلای هوې دیوار غوندې ولاړې ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص صرف په مقاتله کې نه په هر مجاهده کې به د بنیان مرصوص غوندې باطل ته ولاړې عزیزانو ما زه خو چونکه په دغه بل ملک کې اوسېږم او یقینا ته خبر همیشه باطل سره زه ودم دې کار جو تا یو استو تا یا سنګاګ تا یا چرچ استا هغه دعوت را کې لچر نه پاره به لچر نه بعد سوال او جواب وي دا هغه سوال او جواب هم ډیره عجیب غوندي کله څوک پکې داسې شیطان غوړي طبیعت لري نو هغه چې سوالو کین زه پوه شم په چې دا سړی مسخره کوي دا سړی مسخره کوي لکه یو سټوډنټ په یونیورسيټي کې را باندې سوال وکړ وې ته چې ته پوه شوې سردار صاحب ته معلومه ده ځکه مغرب کې د مسلمان توهین چې څوک کوي نو کیمل رائډر وي کیمل رائډر چې دا په اوخ سواره خلک دی نو دا هغه د توهین لپاره وای نو هغه ما ته وې ته چېرې په اوخ سور شو نو ما ته پته ولګې چې دا سړی ما سره مسخره کوي زما دین سره مسخره کوي ملت او امت مسلمه سره مسخره کوي ما ورته مې مرګریا ته خو نوجوان یې او ما زره تانه لږ په عمر زوړ یم صحیح خو ما زما دا قوت او قدرت شته چې د اوخ غوندې یو بېډنګ ځناور قابو کړم تا کې ما دومره جرأت نشته چې اوخ ته نږدې وشي نو خلک ورپورې ټوله کاري وګوري نه ما ته معلومه ته دومره بزدل سړی ته د اوخ د شکل نه یادېږي نه عزیزانو ځان کې یقین پیدا کړي چې د باطل د هرې خبرې صحیح طریقې سره مقابله کړو یو کس سوال وکړو پروفیسر ما ته ویل اسلام کې دا تصور دی چې عیسائی ښځې او یهودي ښځې سره نکاح کولی شي ما یقینا نو یو عیسائی او یهودی سره مسلمان خزر سره نکاح کول شي مایلا قط بالکل نشي کولای په وجه دا وی ډیسکریمینیشن نه ده ما ستا په نظر کې بوي زما په نظر کې خدا فلسفیانه اپروچ دی ناغه به هغه څنګه ما زما د پاره
د تا د تبقی خذ سره نکاح ځکه جائز دی چې کته يهودي د موسی ایمان لرم او کته عیسائی د عیسی ایمان لرم تا د پر دې شی اجازه ځکه نشته چې کته يهودي نه په عیسائی ایمان لري نه په محمد لري او که عیسائی نه په محمد ایمان لري خدای تعالی بند کړی دا ما کتا نن کلمه او وین مسلمان سره واده انتظام بدل زو کړ عزیزانو قران کریم کې الله تعالی وایو عبد ربک حتى ياتيك اليقين بهر تقدير هر به کور تاس خدمت کې جرأت ځان کې پیدا کړي د احساسه کمپره مشکار کېږي صحیح دافي دو شی نه وی حدیث کې ابو امامه باهلی رضی الله تعالی عنہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جمعہ تراغه حضرت ابو امامه مشهور صحابی دی تاسو روایتو کې دا ذکر ډیر اوره حضرت ابو امامه باهلی رضی الله تعالی عنہ جمعہ ته او کارنر کې ناس دي خفا او آزرده غوندي د یو خپل لیډر شناخت داده چې به د کارکون فیس ریټ کړي به د کارکون مخ ریټ کړي به د کارکون تاثرات ریټ کړي چې ورته یو قتل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته تعالی یا ابو ما ابو ما دلته راشه په ماذا حدث چل مسجد کې ناشته صحابه کو به همت خلق نو مسجد کې ناشته سعی علمی شغل سعی عملی شغل سعی تبلیغی شغل سعی دعوتی شغل هیڅ شی نه دروان ته جمعات کې ناشته سم مسله ده حضرت ابو امامه رضی اللہ تعالی عنہ ورته وی دیون لزمت دی یا رسول اللہ و هموم قرضی را باندې خطلی دی هموم و غصنیم قرضی را باندې خطلی دی د هم شکارم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لا سجود کړ وی آمین وای اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن والکسل والجبن ومن غلبۃ الدین وقهر الرجال وخدوا د پیغمبر طرف نے تلقین و تعلیم ہو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام طرف نا ابو امامت تلقین او تعلیم مو زما مقصد دے دی لنبو دو لفظو کی الہم والحزن حافظ ابن قیم دے راجی با خبر کردے اگو وی حزن آغا شے دے چی پا ماضی کس شے شوی تی متاثر کردے تو اسم لادے دے دے تو وی حزن او ہم آغا شے دے چی مستقبل کی دی یو شے امکان کی دے شی چی او بشی او تامان تکلیف برا شی صحیح ناغو وی ماضی کی چی کم شے شوی دے دا تاریخ تاوالا کا سو ضرورت دے غم چھو دے دا هیر تیر کا کنی دا بدل بدن مفلوج کی دا بدل کی چوبن او بزدلی پیدا کی دا بدل کی کسل سستی او ناراستی پیدا کی او پا مستقبل کی چکم کے کی کشے کی کی نکی کی بنا افتا بعد او تا دا نن نور تا تورا ترنگلا گرزو نکی دا نن نور تا فکر من شوے چی دا بلا سکی گی اس زمان پر پختو کی اگر بل مسل دوے دا کمی بلا پا میت کی چشپائی ناغی نمیہ رہی گازے کا خدای تا معلوم چشپا کی بسین کلا رہی چه سبب دا شی واقع کیږي هم او کنه به واقع کیږي عزیزانو مونږه د هم شکار شو د وخت نوړان دي او دغه هم دا مونږه بوزدلی شي یا بیا زړه مو تړلې پرون د ماضي واقع سره پرون نه بل دا چپ شو په دې زمي تاسو مې بوش دا په سړی کې جوب نه وري دا په سړی کې کسل سستی او ناراضي راو یقین پیدا کوي یقین یو حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي المؤمن القوی خیر واحب الى الله من المؤمن الزعيم وفي كل خير احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وان اصابك شيء فقل ما شاء الله وما قدر ولا تقل لو ان فعلت كذا لكان كذا وكذا فان لو تفتح باب الشيطان او كما قال عليه الصلاه والسلام پیغمبر علیہ الصلاه والسلام فرمائی رجوان پر ہر میدان کے قوی مومن دے خدای تا خوفم دے او قوی مومن دے بہتر ہم دے د ضعیف مومن مقابلہ کی مومن باید چی عقیدے قوی باید چی عمل قوی باید چی اخلاقیات قوی باید چی اقتصاد قوی باید چی معاشرت قوی باید چی سیاست قوی درس و تدریس قوی ما تو گورے منیا وائے بصیرت سرے وائے نوریزہ وائے بصیرت سرے وائے صحیح کلا کلا معذرت سر حضرت قاری صاحب اور علماء کرام بعض اوقات زمون کا احساس کم تری دارا چه کز بخاری لولو نو خلق گوی شیخ الحدیث سے دے کز بخاری لولو نو خلق گوی شیخ الحدیث سے دے کز ترمذی لولو خلق گوی شیخ الحدیث سے دے کن نور رضا لولو حلو ان دم رگی نیو رضا وی نحو میر وی دم رضا مل شیخ وی طالبانو تا او زیدانو ما مرگرو تو میں دادم رلوی سعادت دے دا قائدہ بغدادی نے دا کتاب چرتا صدرہ سے فراغلے ہما سرے ملاقات ہونے کو کزما مدرسین تا حل ترا لے رسید حل نزیو جانب تر سے حدیث کو او دا تاستا حقیقت ہوئے زیو جانب تر سے حدیث کو بل جانب تبل کلاس بشروع شما شما نتا قیدہ بغدادی ہوا
صحیح تلفظ ورته ہے چې دا با تا او تا دا بسنگ پروناؤنس کې ناظرانو پتی باندې سړی حیثیت کمی نا بلکې زما په خیال ما ته لوی احترام هلته ملاویږي قاضی صاحب وړو ماشومانو سره ډېر شفقت سره لګیاي یو یو لفظ دایو د انګریزي تلفظ دی او انګریزي تلفظ والای ته جدال وای نه وي ډال صحیح اچتا ورته وي تا چتا ورته وای آی چې قرآن تلاوت کوي فبأي آلاء ربکما تکذبان صحیح آی چې قرآن تلاوت کوي فبأي آلاء ربکما فبأي آلاء ربک تتمارا بیا به ورته وایي چې دا ملګري اټی نه ده دا تھا لیکن لائٹ لیکن لائٹ کا دومره تیزی ولا مور کا دومره سٹریس پہ مکوا دا سٹریس لگ نہ کم کا نو بیا کوشش کو چور دا گئی اللہ تعالی دا جب دا سے عجیب شی پیدا کرے دے چې دا بچپنی نہ دا په کوم انداز باندې په کوم بٹن فټ شو نو کو بیا رستو ور سره سکے دا گئی سن پیدا کرے دا بدلی نہ ایکسنٹ بیڑا کر اگر بیا بدلی گی نا تاسو ګورې چاچی چې بیل کو دا چې پښتو کې بابا اخر کوم څه معلومه نه کوي صحیح نو دا غریب مجبوری ده صحیح یا مونږه پښتانه مونږه چې کله اردو وو نو اردو له بیا څه بیڑا کړو عبد الغفار خان صاحب د خدای وبخي په دې اٹک کې بیان کړو په بیان کې وایي میرا قوم یہ چاہتا ہے میرا قوم حالانکہ په دې اردو کې دا قوم مؤنث ده میری قوم یہ چاہتی ہے مجھے غفار خان سے ہوئے میرا قوم یہ چاہتا ہے نہ چاہو آواز اور تو تنقید فکر بولتے خان صاحب یہ قوم مؤنث ہے اب غفار خان بولے تیز سڑے ہو اگر بولتے تمہاری قوم مؤنث ہوگی پشتون مؤنث نہیں ہوتے تو متکر ہی ہوا کرتے غفار تصدیر اگر ایکسنٹ بھی اب بدلے گی نا سکستہ اگر زیو پہ ہو جائے بانے کا جہ دلے جا دوبار تقدیر عرض میں کو رتا سو خدمت کے چکہ قیدہ بغدادی ہوں ہوئے صحیح تحقیق سلے ہوایا صحیح زمانگا استاد زمان استاد یا رتاری سے استاد اللہ تعالیٰ یہ سرد خورو بکی حضرت مولانا عبدالحلیم سے رحمہ اللہ مسلم شریف بیوی من سر یو طالب ہو مسلم شریف اگر با دمر تحقیقی سبق میں شریف عمر کے مسلم خلاص کرنے ہو کتاب الیمان بیوی جلد اول کے ویزائی جلد سائن بیوالے کتاب الیمان خو کتاب الیمان بارے بیٹھول کال دیتا کتاب الیمان بارے نمون سر یو عالم ردی وزیرستان طالب ہو اگر اس عالم دلوئے نہ اگر تو میں سنگ نہ سر سے سبق بانے پوشی ویسے اب مناسب بیچ یہ خبر ہے تو کہ مایو لے وی دا مسلم امام مسلم دور گران نہیں نکلے کہ حدیث سورہ گران دیوی امام مسلم دور گران نہیں نکلے کہ صدر سے سورہ گران کرے لے ناظرانو عرض میں کو حضرت صدر سے رحمہ اللہ دا کا مسلک دا وی کتاب لا سول کمال نہ دے کتاب دا کول کمال دے کتاب لا سول کمال نہ دے کتاب خول طالب علم کمال ناظرانو عرض میں کوستا اس خدمت کے چہ تحقیق وعبد ربک حتی اتیک الیقین پہ ہر میدان کی یقین پیدا کو لازمی دی المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی قوی مؤمن بہتر ہے اور محبوب دے اللہ تا دے ضعیف مؤمن مقابلہ کے تو دے تعلق قوی مؤمن اس کے ایون کو جودو کراتے کی جودو کراتے چاہتے ہیں تو سو پہ گشتہ کرنی چاہتے ارے ہاں جوڑو کراٹے دگڑی دا چھپ پٹ پالے مولوی سید دام جوڑو کراٹے والا نے یہ جوڑو کراٹے اقوم چیز دکے زان لپکی یو قوت پیدا کرا صحیح مال تخپل بچو تے میں دی کو گوری زمے در باندې انسسٹ کوم نا چی سشی سٹڈی کا میں دو کارو نہ مکوا یو جادو مز دکوا حرام دے شرعن یو میوزک مز دکوا حرام دے شرعن میں نو چ کم فیلڈ تے دی او پاگی کی زان تحقیق مقام تو رسوی تو بکم فیڈ کی وردے خوزان تحقیق مقام طور اور سوا یقین پیدا کیا آگا میدان کی بصیرت دی پیدا شی پیغمبر علیہ السلام دنیا کے دا دمر لوئی انقلاب سنگ رہا اس کے فقبل خبر بصیرت پیدا ہو صحابہ کرام دا دنیا بدل سنگ کرا فقبل خبر بصیرت پیدا ہو اور چتاس تو ہم مولانا قاسم سے دانو تھی رحمت اللہ علیہ تو انہیں لان دے چین آستا سبق شروع کو دا دمر لوئی انقلاب حضرت قاری سے کوئی کم جائے تھے جسی دے بندیت پر موجود دے ذکر فقبل کارے بصیرت پیدا ہو مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ دا دن رو انقلاب دنیا کے سن کرا اس طرح حالانکہ پا مغرب کے تصور نشے کولے کہ یو سڑے یو پرتعیش جنب پریدی بیا بستر پونگبانے خدی بیا بروانی پیدل سفر بکئی پیدل جماعت بچلے لندن تلنبے پیدل جماعت کرے رمبرے پیدل جماعت کرے دو سڑک پا غالا بانے دا مازگر منزے کرو جماعت والا جماعتے کرو اس چی دا گاڑی تیرے دل چلے دا مشاہدہ نو کری ای وی چې داسې ایکسرسایز کیږي که داسې ټریننګ دی که څنګه ځکه یې ټول په یو ځای کته لاړ شي نو بیا ټول په یو ځای بره لاړ شي
گاڑی ادھرے دل نو یو کسوی زید اخوات وردم چی پتاو لگم چی دا سا تخریبکار دہشتگر خوبا نی سا ٹریننگ خوبا نکے نا غلالو نا پا پتا پونی شد مازیگر مز خوم تول سیغی مز دے نا خوبا تغا سی غلی ولا امام سوی اللہ اکبر مول بلوان درال سمع اللہ لمن حمدہ واپس سرے واپس را گئے نور موٹر والا دیتا خوصا کرو سکی اگوی نور سو پتا خوب پونی شم خطور شیطانت نیدی ران اس پا دغا ٹھولا دنیا کی مولا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ دا جماعت چی دمرا محرک و متحرک دے پس بلا خبر بصیرت پیدا حالانکہ مولا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ تاسو اکابر انہا تپوسو کے کسو جوندی چی چا کتل ہے تو سوچتانا شاہ منصور شیخ صاحب اللہ تعالیٰ غریق و رحمت کی وے مولا الیاس صاحب وے دیر سادہ و گروبیش سڑے ہو او وے جبا کی ہم وے تتوال ہو خبر بے کن خبر یعنی سخم و قرر ہم وہ خبر ہے دزون روتا و عبد ربکا حتی یاتی اکل یقین دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے کم خبر چکے جوڑوائے ماں بس رچی نے سوئی مونگا اکثر کوشش کرو یار تک داس خبر رہنے ان دی خلق کے بد نمانی کہ بد پہ منی دو سو زلالی بد نمانی بس اس دال لڑا خبر ہے اور ڈد والا ورک راوے بات وعبد ربک حتی یاتی کل یقین المؤمن القوی خیر و احب الاللہ من المؤمن الضعیف یعنی تصنع مکروا در بناوٹ نزان بچ ساتا دا اکابرین دے بند پہچان دار اس دے بناوٹ مکو دزل خبر پکلے دزل خبر پکلے وا زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں قلب و نگاہ مسلمان کا جب داغی ترجمان کا کہ داستا جب استاد نگاہ ترجمانی کے استا جب استاد رضو ترجمانی کے حضور پاک کو فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم المؤمن القوی خیر واحب الاللہ من المؤمن الضعیف خوص بیا مسئلہ دا مسلمان دا کل کل مونگا دا سی امک ما مرگور توبی ما دا شریعت دو استلاحات تی یو استلاح دا خو قرآن ذکر کرد المرجفون فی المدینہ مرجف او بلا استلاح دا ماخوز او مستنبت دا مخول سوشے مخول نماوی مرجف آغا دے چیر دشمن دا قوت ندی آرائی نو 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 دا دا دے خلاب گورے خبرانا کی لوگا تبایی دے قیامت براشی دنیا بروانشی ندا سے مسلمان تھا اللہ تعالیٰ مرجف منافق ہوئی سوئی بات مرجف منافق دے خلق شنا اول باری کہ ٹول خلق کو کور کی پیر رشی او دویم اگے تو وہ مخذل منافق دا مخذل منافق کار دارے چھ دے ہمیشہ کافر تعریف کی دا مسلمانوں بدی ہوئی کافران اگے دنیا کے یورپ والا اے دنیا کی کمزا ہے تو زمون دا اے دا تو تو خر بانی گاڑا ہے چلے گا چلے گا خر گاڑا ہے سخت مخالف دا خسر دے بے ظلم او که زما حکومت راه په دې پابندي لګوم ځکه دومره ډېرې بوجۍ پیخي هر غریب داسې ولاړي اګړی پهال شي هر غریب داسې ولاړي خدای ته وایي چې خدای زما دا مالک تباه کړي زما سره دا عمل کړي حضور پاک وفرمایل چې المؤمن القوي خیر و احب الى الله من المؤمن الضعيف خو پیغمبر وایي دا موازنه ګوره ما د مؤمن سره وکړه کہ کلا دا مومن او دا کافر موازنہ ہی بیا کافر لپا مومن بانے ترجیح ورنہ کی وفی کل خیر مومن کا ضعیف ہم دے دا کہ خیر زکا چھ تکلا کافر لپا مومن بانے ترجیح ورکے پتہ ہو لگے دا چھ دا کافر عقیدہ لارے دا مومن پا عقیدی بانے راجح ہو گانا دا او دا کافر عقیدہ دا مومن پا عقیدی بانے راجح گانا دا سوال دا ایمان دے نو زکے او فرمایا استاد ایمان دے حفاظت دا پارا چھ وفی کل خیر او بیا مزید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا چھ حرس علاما ينفعك كم شيء جتا ده پارا ده نفع و ده خير باعث ده كه پخپلا پی پویگی چه دا ده نفع و ده خير باعث ده فبها من اعتمد كه پخپلا پی نه پویگی صاحب زاده سے ده فیلڈ ماہر ده قاری احسان سے ده فیلڈ ماہر ده قاری یاسین سے ده فیلڈ ماہر ده عبدالجلی جان ده فیلڈ ماہر ده تو تراشا و دنا تپوسو کا چه دی باپ کے دسو کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے استرشدوا العاقل ترشدوا والا فتندموا ده میدان عاقل نہ تپوسو کا استرشد العاقل ترشدو و الا فتندمو دا میدان دا عقل من تپوسو کا حدف تبور سے او کنی بیا بزان پخپلا ملامت کے باعث کی چانے میں تپوس کرے وے نو حضور پاکو فرمائل چھے کل پا دی پوش وے دا خپل علم پا بنیاد یاد چاہ دا رائے او دا مشورے پا بنیاد چھے دا کار ما دا پارا دا خیر دے نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بیا پا کی ہیسیٹیشن مگوا بیا پا کی دا ہچکچاہت مشکار کیگا بیا قدم
نو اللہ نے امداد واڑا باہر کہا کہ وہ اللہ نے امداد واڑے فزان پانے کلا اگا بلائنڈ اعتماد مساتا زماہر تو کلا دے دا زماہر زاو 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 خدای بدا دا سے گانا ہے کہ سرور کی شاہ منصور شیخ سیوی ملگریہ خدای تب گلے زانو خیار و خیار نہ کہے اللہ تب گلے زان تو خیار و خیار نہ کہے وی زان وقت اللہ بودر کی شرح کی پیزت پورے گا پھر آلہ کارو نہ سنگی نمور تیجی دا سنگ بور تزانہ والا کہوں چھے لل بودر نہ پورے گا وی سہر دا سنت ہو دا فرد و نیس کے یو سن بیت دلا یا یو دا پاس یو سن زلا وایا دری والی مکی درو شریف پدری والی رسو درو شریف اما دا شیخ سے بھی وجی پیرا کوئے اما تیوی تو صرف مجاز نہیں تو مجیزوں میں خلق تدہ وجی پیر کور کوا مدر تاس دا وجی فدر کوم چھے دا سہر دا سنت ہو او دا فرد و نیس کے چناسی نبیا یو سن بیت دلا یا یو دا پاس سل زلا دا آیت وائی و افوض امری الاللہ ان اللہ بصیر بالعباد مومن دا آل فرعون باندے دا فرعون ولی جابر حکمران تسلط میں لاؤنے شاہ کہ اگر کل دعوے چھو وفوض امری الاللہ ان اللہ بصیر بالعباد اللہ تعالیٰ بلے درود طول کارون دا سمیع بڑھتے ہیں بلتو کا او کشید نفوت سی او مسی لرنا تو پاگی بانے دستر نے مطمئن بڑھتے ہیں بس دار اللہ پہ سلوا وافوض امری الاللہ ان اللہ بصیر بالعباد نو محترم ورنو عرض میں کو رتا سے خدمت کی پیغمبر پاک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم احرس على ما ينفعك واستعن بالله اللہ نے امداد غواڑا شرط کی امی ہاں مادی دنیا کی تدبیر دادا عقل تقاضا دا دادا مادی دنیا دے جون تقاضا دا امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ یو سڑے جمعات کی کیناست چہ زما پہ خاقی در پدی آیت دا سورہ الزاریات باندے سورہ الزاریات کیا سورہ الزاریات چہ ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین پدی پہ خاقی در چہ اللہ تعالی رزق ورکون کرے ادے پہ جمعات کے ناستے اور اس تک پک نہ کئی امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرمائی دی سبیل سزا ورکا دے دا قرآن تکذیب کئی دے دا خدای تکذیب کئی اللہ رزاق دے دا ترزیق دا پارا اللہ تعالی دا سبب والا دنیا پیدا کرے باید چھے دے دا اللہ تعالیٰ دا تدبیر نکار والی امام علی اللہ حجت اللہ البالغہ کی او باب نکل لے تس حجت اللہ وائی گنو وائی ذرا زم واپس نبی بے شروع کرے انشاءاللہ مالتا ہم دا آغا دا آغا نوجوانانو تا انو اسکو والا تا ایدن حجت اللہ شروع کرے دا آغا وہی جوئی دا حجت اللہ چھے مکرن شروع کرے دا اس پہ تفسیر صحیح پوئی گو پہ حدیث صحیح پوئی گو شاہ سیب تا اللہ تعالیٰ یو لدنی و وحبی علم وقت کر نظر شاہ سیب رحمت اللہ علیہ یو باب لکھنے دے اگر کہ دا اللہ تعالیٰ پا صفات و سلاسو بانے دا صفات و سلاسو تذکرہ کرے دا یو بدیع یو خالق یو مدبر بدیع السماوات والارض اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون اس امام سیوطی رحمت اللہ علیہ یا نور مفسرین اگر کہ بدیع السماوات والارض کے لئے کلی موجدهما على غیر مثال سبق چہ اللہ تعالیٰ پا دے کہ نقل نہ دے کرے اللہ پا دے کہ نقل نہ کرے یعنی چائنا فلسفی نہ رکھ پڑے تا چائنا فلسفی ان پوئے گا چینیاں ڈیر بلا گان دی دنیا کم دے جس سے جڑی کی بس کائی ترے ورک کے انسان دے والا ورک نہیں لگے ہم کافی کائی ذری جوڑے ہفتا بازار تیرا سی تو کم قیمت پانے اللہ تعالیٰ نقل نہ دے کرے پاسمان اور کہ جوڑو لو کہ بدیع السماوات و الارض مفسرین لکھ دی موجدهما على غیر مثال سبق خود شاہ صاحب اندازی مختلف تھے اگر وہی صفت ابداع دا عبارت دے دین دے ایجاد شین بدون مادہ ایجاد شین بدون مادہ اللہ سر حس میں ٹھیلی ارز دوں حالانکہ دور اور کوٹ مادی شے چون جوڑے گئے پارا مواد پکار دی اللہ تعالیٰ سر حس مواد نو آسمان جوڑا اللہ سر حس مواد نو زمکے جوڑا کر اللہ سر حس مواد نو دا غنوے جوڑ کر اللہ سر حس مواد نو دا حمل لی باڈیز او اجرام فلکیے جوڑ کر بدیع السماوات والارض دائی جس رنگ جوڑ کر ذہن کے نرازی لیکن دا منگا اپروچ محدود دے چنو ور سره مونږ خو دوره وړو کې کور او وړو کې کوټه بغیر د موادو نشو جوړولې خدای دا دومره لویه دنیا بغیر د موادو جوړه کړه هیڅ مواد ور سره مونږه جوړه کړه نو الله تعالی وایي چې ما د ځان په شان خو مګر نه ذات قضا امر فانما یقول له کن فیا د کن لویه ماده بل نشته د خدای په حواله د کن زیات مواد نور نشته الله وایي ما وې کن او دا ټول دنیا باندې شته اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون او دیمې د صفت د خالقیت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ دا خالقیت دا صفت تقاضا دا سشے پیدا کول دا موادنا خلق الانسان من صلصال کل فخار و خلق الجان من مارج من نار چلا انسان دا صلصال کل فخار نا پیدا کر دا نوکلیس آف کلے نا پیدا کر مرگر تمام خدا سے مٹکا نا جوڑو دا آدم علیہ السلام مٹ نو نمانگی و نکوزا وا
چې خدای خطا واغه غلا او خمبیر اکړه او بیا د مټکی ته جوړ کا پکه پکه و روان شه نه دا یو شاهکار دی فتبارک الله احسن الخالقین الله تعالی په خپل وای تر بکتری د پنجاب نه مقرری صاحبان چې راشي صحیح مکای ته خلق زنده باد الله اکبر سبحان الله نو وای اج په خپل ترنم کې جمله وای په خپل سبحان الله صحیح یعنی خلق و تلقین و کئی جو آئے سبحان اللہ مائن کر رشکا و ایش لگی نور خبر حکم اللہ تعالیٰ چکل دا انسان دا پیدائش ذکر حکم پھر فرمائے لو لقد خلقنا الانسان من سلالت من طین ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا نطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر الله تعالى وي ده انسان ده تشكيل تذكره وكنا فخلقه ثم انشأناه خلقا آخر ما تقول ده تون وقت دا سكي ده باڈی لینگویج دا سكي الله تعالى ده الفاظ بدا سي انداز ذكر کري جي باڈی لینگویج بورتا جوڑے ثم انشأناه خلقا آخر الله وي بيا ما ده انسان پیدا کا پیو نوی خلق تا گر تارا پارا دا استعجاب خبر ثم انشأناه خلقا آخر صحیح نبیا دا مقرر و سبحان اللہ دی و تبارک اللہ احسن الخالقین اللہ تعالیٰ پخپل سکون آلتا چلائے والتا روے لئے سکون آلتا چلائے والتا نا اللہ تعالیٰ پخپل ہوئے فتبارک اللہ احسن الخالقین خدا اس سے بہترین خالق تدا انسان سمرہ خیستہ پیدا کردے ان اللہ خلق آدم على صورتی ان اللہ خلق آدم على صورتی علا سو کوئی خدا انسان پخپل صورت پیدا کردے منگو دو خدا صورت دا قاریسان سے با قصب میں کافر کی چه تو تعریف د ذات د باری کې په کونه یا بكل هی تهر توحید مخالف ده دا د الله تعالی د ذات د بساطت مخالف ده د بس مخالف ده دا خود خدای ذات را محدود کې او دی وای چې محب الله به هری ډېر کفایو چې لایق حال دو تاسو وای سلم کو سنت کړه و ده مونږه مور احسان سے بل خدای منطق به راځي کسنګ اوس د طالبان با برکت دل هی کسنګ ها نو بار مونږه خدای دې رحم وکړي سلم کو لا پرې دا کندیا به په یاد ولا چې کندیا یاد د دې برکت د قران برابر دی مال نه کو نه یې راځي یس علمي میدان کې دې په برکت کتابونه دي بهر تقدیر عرض مې کو د تاسو خدمت کې چې الله تعالی او فرمایل فتبارک الله احسن الخالقین نو الله تعالی انسان پیدا ک من سلالت من طین من سلالت من طین او سلاله فل یسل سلول السيف السيف المسلول یو مشهور کتاب دی تاسو به کتلی بار ته ډیر عرض مې کو د تاسو خدمت کې چې سلول السيف د تیکینا تور رایستل د غلاف نه تور رایست الله تعالی او فرمایا ځکه خلقنا انسان من طین نه من سلاله من طین ابن عباس سے فرمائی پیغمبر منتظر کرو کہ صلی اللہ علیہ وسلم چه سلوی اخیال راقت خمبیر اکیدہ نونگر تفتی امریکی جب اکی او دو دی او یو جی ایچ دو خمبیر اکیدل اوڑا وگل او خمبیر اکیدل ابن عباس سے بوئی چه افراس زخمہ ذکر آگا بہترین تعبیر اندگاو موجودہ دور سائنٹیفک ریسرچ تے ڈائناسورز دین خوز ڈائناسورز کا پیغمبر علیہ السلام ذکر کرو چی با ڈائناسورز دے کے ٹوپی لوارے ادا خطی خمبیر کو رہا صحیح چې دینه سلاله راوځي دینه نیوکلیس راوځي هغه اصل جوهر کې راوځي خدای کې آدم جوړ کی علیه الصلاۃ والسلام په تقدیر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زمونږ استاد پوی د پاره هغه وخت ول فراس او زخم غد غد اسونه څه شي نو یو ډایناسور د دینه تر هغه پولیس دی د هغه چې هغه ولار دلته نو غلانګ به دابلو سرحد نه بهر وي بلکې دینه هم زیاد نو ډایناسور هغه دور یو مخلوق چې دی دا شیخ خمبیرک داغینه الله سلاله راوځي نیوکلیس را وستا او دا آغا نیوکلیس نے دا آدم دا بدن تشکیل علیہ السلام وَتَحْسَبُ أَنَّكَ جِرْمٌ صَغِيرٌ وَتَحْسَبُ أَنَّكَ جِرْمٌ صَغِيرٌ وَفِيكَ انْتَوَتَ الْعَالَمُ الْأَكْبَرُ تا تو صرف دخٹی او مٹکے نہیں چھے اللہ جوڑ کرے اللہ حدیث کے راضی پیغمبر علیہ السلام فرمائے جبریل تا اللہ حکم کو چھے ردیزم کی دا سر پہ او دا سطح دا ریک کا غا خور کا پختو کر زوئے غا خور کو دا غا خور کا وسا خود جبریل لاسو علیہ الصلات والسلام قصد دما بین المشرق والمغرب پیغمبر فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم محل اجیات کی نکلو کا تو پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی کہ دے دا اسمان نہ رازون سے زمانہ کے ثم دنا فتدل فكان قاب قوسین او ادنا پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی کہ باڈی تم رغت و قصد دما بین المشرق والمغرب کہ دا طول ہرائزن دا جبریل باڈے بارے کور وله 600 جناح نو سی باڈی دم رضیا تھی چې دا ټول سپیس کور کړی شپک سوې وځلی لاس به سورې جست میجر لاس به درنی درو باندې
اغه ده ټول سرفس د زمکه دا راجمک فوجنت بالمياه المختلفه ابن عباس فرمای فوجنت بالمياه المختلفه سيوتي دي نقل کړه رحمه الله فوجنت بالمياه المختلفه په مختلف قسم ابوبه ندا الله واغ اس مختلف قسم ابوبه نه چې ورشي وي د اسیا کې تباہی کوې راغی نو مت کې وړاړي صحیح او بیان ہوتی ہے تو ورشی یود آگئی کمین راڑی اور یود درے کابل نراؤڑی اور یود باڑی رے ڈیم نراؤڑی یود فلانینا نردی ٹولو بو ایواپوریشن ہوش اور چکر ایواپوریشن ہوش اور آبی بخارات جد شو اور بیائی ہوش در سردر سے سبجکتے سائنس در سردر سے سبجکتے دا آگا زائن چی اللہ تعالی باران را اوار دا مواد و اجزاد دے ٹول مختلف نوع ابو پکی موجود ومنه اختلاف الطبائع والالوان دے انسانان و طبیعتون دے یو بدن مختلف دے چیز در روار تکم لے نرسید لیلہ دو ابو رنگون یو بلن مختلفی ذرہ و تکم لے رسلے دخواہ رہے نو بہت تقدیم عرض میں کوئی رتا سے خدمت کے چھے پیغمبر پاک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چھے انسان اللہ تعالی یو شاکار پیدا کرے دے اور چھے دیکھا لے مسلمان دے نو بایت چھے قوی المؤمن القوی خیر و احد الاللہ من المؤمن الضعیف وفی کل خیر کلب ہم غیر مسلم دے ترجیح پا مسلمان نور کے جمانگا تفسیری دے رہے جبی ددی مسلمانان نو خوین دعان خدی انا لله و انا الیه راجعون د دې معنا دا ده چې د یو خدای نه دا فکرونه خدایان دي د یو خدای د منونکو نه دا کړونه خدایان چې څوک مني او د غوا متیاد اس کی غته نه دي انا لله و انا تای په اتم فکر باندې سوچ کړی دی تر دې خبرې په نتیجه باندې سوچ کړی دی دا ترجیح او کل د شرک لپاره بدله توحید کی ایمان او سره ځای لګي دی وجه نه پیغمبر پاک فرمایي ها کمزوری ځان له شه نه ممکن ضعف ته ممکن کمزوری دی جی مسلمانہ کے لئے بہا مسلمان خدای پاک دے دیو جنہ پیغمبر فرمائے وفی کل خیر او بے فرمائے احرص علی ما ینفق کم شے چتار پارا دے نفع او دے خیر باعث وی پاغیبانی ایگر شا پاغیبانی انشیس شا اگر توران دے شا اگر کارو کار او بے فرمائے ولا تعجز ولا تعجز عجزی عجزو عجزی عجزو عجزی عجزو سید مسلسة الجیل دا قار احسان سے بھون دیو مسلسة الجیل عجزو ندری معنی کئی محدثین رحمہ اللہ ولا تعجز ولا تعجز ولا تعجز کمزوری مخکار کوا بس دلکے گا میں اوکار کے اسے اسڑے جی پیسے اور سردی اگر وہ اشیرہ دا چاہتا انویسٹ کن کیوں انویسٹ نکم اعتماد پاتے میں لکھا سرہ میں انویسٹ کن زیرہ لین بھول جانا نو اسے دے پدرہ حصی جیسے کی اختر ہے بس دلدہ پیسے بدہ پر اڑا ہے میں اخلاصی کی میاج پاتے شے بہت طرح پاتے نہیں سکتا ہے فار کا اڑا دے سب چاہے اعتماد ہو کہا حضرت مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ یو وار بخبل بیان کے ہوئے وی دے انسانا میں طبیعتوں نے عجیب دی وی یو انسان دے انتہائی حسن زن شکار ہے نو پہر چاہے خود گمانی دے دوکہ کی گی دیکھ دینا پہر چاہے خود گمانی نو دے دوکہ کی گی دیکھ در سو کے دوکہ کی او یو انسان دے بددنہ شکاری پیچ چاہ بانے خود گمان نہیں نو دے زن لدوس میں شکار ہے مولانا مدین صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سے انسان آغا دے چھے دیکھ پل تحقیق اور ریسر چکی چھے چا بانے اعتماد پکار دے اور چا بانے دے پکار ہمارے فرمان پوئے گا پھر پوئے گا جرن سو کچھ سیاسی میدان کے چا بانے اعتماد دے نظام مرگر افتا خلوئے گیرہ ہم دے سمینے کپڑے دے بچھو دے دمولانم دے اربانے یار طالب نم دے اربانے دمولانم یار طالب نم دے نکہ پتہ گا مولا بانے اعتماد دے چا پسی بروانے گے چا سیکولر سری پسی بروانے گے چاہ علمانی پسی بروانے گی خوب بچا خوب اعتماد کے نما مر گرو تو میں دیکھو گورے پر اس کال میں ہوئے پر اس کال میں بیانوں کی ہوئے میں دیکھو گورے زمائے نو ہم چھے مولانا فضل الرحمن صاحب ابو بکر صدیق ابو بکر صدیق یو ہوا بس وفات سوئے حضرت عمر یو ہو آگا وفات سوئے دے امام ابو حنیفہ یو ہو آگا وفات سوئے دے حضرت امام ولی اللہ یو ہو آگا تلے دے مولانا قاسم نانو تو یو ہو وائے آگا تلے دے حضرت مدنی یو ہو اغلار دے مفتی محمود یو وہ اغلار دے مولانا جان صاحب بنوری یو وہ اغلار مرتضیٰ طول لار مداغی پشاک کتا وہ ہے جو پیدا کوم قسم دے کے پیدائے گی میں پیدا کی دار قحط و رجال دور دے تو قحط و رجال دور کے دے دغی اشخاص و مسیل و نظیر میں پیدا کی گی یہ وجہ دے قرآن و حدیث کے اللہ و پیغمبر چیز اصطلاح ذکر کے منکم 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 چھے در قبل زمانی تو مناسبت بانے ہوگی اتنی سکے گو رہی یہ پیمانہ بہت در اسلاف در زمانی نے کی دے مونگا ہمیشہ در بے غلط ہے و غلط فیمہ شکاری ہو چھے در قبل زمانی مولا در پیمانہ در ابو بکر کی رضی اللہ تعالیٰ منہ ہو نفاغی پیمانہ جب تو سب پورا کی گئی بیاورت در امام ابو حنیفہ پیمانہ کی دو نفاغی سب پورا کی گئی بیاورت در مجدی و سسانی پیمانہ کی دو او یا کلم عقیدت پر سر دور پیدا شی چھے دا سڑے معصوم عن الخطا دے
نظم علی لکھتے دا معصوم عن الخطا دے وسا معصوم عن الخطا نے خطا پہ فلا غلط عقیدہ جوڑا کرے گا سبب ادا من خطا کیگی رد عمل اور ریئیکشن بستا دم رتی دی کہ پرون دے معصوم عن الخطا گر زو نن بہت شیطان وے ابے کا کرتے ہیں بہت شیطان یا بکا زکا انسان دے خطا بت کیگی نہ بس دا ہوا یا چھ پدی دور کے دغه زما لیڈر دنور مقابلہ کے بہترین سرے نے دغه زما جماعت دنور جماعت نو مقابلہ کے بہترین جماعت دے پچا کو اعتماد کے کنے بکے پرون میں یو دے ایسے کرو مرګرو تعال تاسو غو نیکان طالبانو آیته می ذکر وکړو مهدی خو ګورئ زمونږ لویه غلطي دا ده چې زه په کوم میدان د دین کې یم محدوده پیمانه باندې کار کوم زه وایم ټول دین دا ده نور خلکو سره وخت ده صحیح مثلا که زه تدریسي میدان کې نو زه وایم ټول دین دا ده اجنډي کې نیولې فاصله ونی دي ور صاحب وایي صحیح بیا هغه وایي ټول دین دا ده د مدرسو کې نه ده بوزدلان دي بار نه صحیح بیا وے طول دین دار چہ تا کو دا بستری چوں کے بانی تھی دا صبح لے گئی خود نہ پڑھ سویری صحیح بیا اوی وے چہ طول دین دار دا پڑھ کے گری چہ ماتوں دین دار کار نہ دی دین دین کار نہ دی در دغ دیر لو یا تباہی دا دو امت پر دیر لو یا تباہی دا د جگن پر کم میدان کے چہ دینی کار سو کو کئی غت دے استحسان پر نظر ہو رہا تے سپورٹ اگلا ورکا اگر تقاضاؤں کے سپورٹ تا لگے ستا میدان دا اغم مؤید وی او مؤید وی او دا اغم میدان ستا مؤید او مؤید وی بیا با دین مقبولان دروانی جی ورنہ مذہبی طبقی دے بلگیا یو بلد وقت پیرا کھاگی بیا دی یو فکر حاملی دا تبلیغان سوکی یو بندیان دی یا حنفیان دیو بندیان دی لیکن دا جمیت العلماء والا حنفیان دیو بندیان دی دا مدرسو والا دا حنفیان دیو نچی منگا یو بلد وقت پیرا کھاگو قسم دے کمون دا خیر رضو کتا دا بل سڑی جوی دیم دیمان خیر چند رس زمون کو ټول صلاحیتونه توانای په دې باندې ضایع شو چې یو بل بسنګ ذریعہ کو رقابت غستیو یا حسد غستیو ما په جمعه کې وې دې تیر جمعه کې بیان کې مې ذکر وکړ ما هر یو سړی چې مولانا سره درې سلو غاډي پولیسیا پیند شپږ صحیح چې د دې مخ کې روانې درې پسې روز روانې هر یو سړی وو دې زمانه لوی بوډا خو نه دی صحیح دغه بخاری هغه چې دوره کې ولې هغه نه پس کتلې هم نه دی ازو خود بخاری وای نو ما پتر یا دا خدای بندا دا الله په تقسیم راضی شا دا الله په تقسیم راضی شا الله تعالی خپل کارونه په خپل چلای الله تعالی امام ابن خلدون ډیر عجیب خبر لیکلی دا تاسو بدل منی امام ابن خلدون ډیر عجیب خبر لیکلی دا هغه وای د علمی میدان علما علمی میدان علما دا د منطقي استدلالات او عادی شي د منطقي استدلالات او عادی وی ایسو غرا کو براو نتیجه یس حدیث اوسه ته ساکته یو نتیجه چرو باسی حدیث اوسه ساکته او نتی دوی داسه یعنی صغرا کبرا داسه جوړ کی صغرا کبرا داسه جوړ کی چې دا مولوی سه دا په بخاری صحیح نه پوهیږي او دا پروتوکول باید چې د بخاری مدرس ته ملاوي نتیجه چې دا راوځي دی مولوی سره داسه دا مال افکار دی ناظرانو امام ابن خلدون وایي چ هغه د منطقي استدلالات او عادي که د سیاست عملی میدان ته راوباسي په دې بلبلۍ او په زګ زګ لارو باندې هغه نه کويږي چې دې زګ زګ لارو کې بلې ځان کمزای کوم او رائټ ځان به کمزای کوم اکثر په دیوال ورشي سره یو ځانګي په پپلاوم بیڑا کرکې نور خپل کولم بیڑا ما پرون حال شامل شو چې طالبانو دوستانو ته ذکر وکړو مې دې خو غوړې چې کومه چې د دنیا کې ګرځم د خوشکې پتا یا بد قسمتې رزق مله تشتت شکار دوبار دل بھی میں دی دنیا کی گردن میں عزت آس تو ہم سلگا غندے مشاہدہ زما چدا لیکن مشاہدہ چ زما دا میں دا مفتی محمود دی زوی شاہ تو ادری گئی او تین ادری گئی مدرسہ بم بچوی مسجد بم بچوی پٹکے مو بچتے گیروں بچتا اگل گئے دے سلورو بین الاقوامی سادے شنو پر زد دے سلورو سیزن حفاظت کئی مونتے تقاضا کرو تا کو اسلام نافذ نہ کرو د کشمیر کومیټې چیرمن اتا اسلام نافذ نه کوي صبح کې د حکومت او د لیډر راځي دی اپوزیشن یا ته خدای بندګانو مونږ چې تلاوت هم شروع کوو اعوذ بالله وړاندې او بسم الله ورپسې روزه کده په مزرت اولاوی دي جنګ ول پات نه کاری خاص کې دغه په مزرت اولاد نو اس کاغه اسلام نافذ کا استاد پټکي وګیره تا نه خرو ایا مسجد او مدرسې ته ورونه کې قدرت چې چلو اسلام نافذ څخه جمعه ته مدرسه او بکینینو په اسلام به مرګریه غدف د مزرک کې لګیاله بل مقامي حالات داسې جوړ دي
بل اقوامی گلوبل سرکمسٹانسز داسی دی کیا غریب لگیا دے چہرہ دے ملک کے دا گیا او پٹکے سنگ بس کم دا مسجد او مدرسے سنگ بس کم او تاس تا پپلا مشاہدہ شوا دا دے وفاق مسئلہ چی پیدا شوا زمان قسم بھی کدا فضل رحمان دا غزائنے ویلن دے وفاق نہیں وہ بکاری سنگ عزیزانو آج میں کوستا سمنگا جذباتیاں دیر یوں او بیا دے ذاتی مفاداتو دیر جات سکار یوں چی زمان کار ولی ونشا فلان کی لے صبح ٹکٹ ورکا و مال رانکا زخو دا غن لوی ملائی اور کسی منگ کو دادا خالد اور حضرت عمر حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور کی حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بانے سر شہرون اویل اور سر پیسی ورطہ انام کی ورکلی حضرت خالد مخالفینو حضرت عمر خط لکھ واللس کے لئے فتح کری دی صرف آخرانہ قلعہ پاتلہ آخرانہ قلعہ فائنل راؤنڈ دے اور فائنل راؤنڈ کے حضرت عمر خبر را گئے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ چدا خبر رسید لینا نکدا رشتے آوی تا پیسے کتا دا خپل جیب اور کری دا پخپل مدح و تعریف بانے خوشحالی دل دی دا اسراف تے او کدا رد قامی خزانے نور کری دا قدر و خیانت تے نو پدوار و صورتوں کی تا اہل دا قیادت نے نو تا قیادت ور کا ابو عبیدتا رضی اللہ تعالی عنہ او تلی اس پائی پا حیث بانے رست و سب تراشا چیف آف دی آرمی سٹاف خالد ابن ولی رضی اللہ تعالی عنہ خط ورد ملوش شپیوں پی تیرا نکرا رشپے ماسکتن مانزن آباد نیک راہ حضرت ابو عبیدہ تھا وہی جی دادا امیر المومنین خطرہ آگا لے دے حضرت ابو عبیدہ کہتا دا ستا سخیا وہی جی خبر کھوٹی تو میں پیسے ورکڑی دوں ورکڑی اخپل ذاتی پیسے دی اور اخپل ذاتی تعریف میں دی ورکڑی ما اغت اوے چی اخپل و اشعار و سرا حرضهم علی القتال دا مسلمانان دیر ستڑی دی واللس کے لئے فتح دی سبا فائنل راؤنڈ تو وردو دیکل ایکسپیرٹ پیدا کا انرجائز توانائی والا زیادہ کا ویغت دمرا بہترین طریقی سردہ صحابہ انرجائز کا و تابعین انرجائز کا چھ ماوی دم دیم انرجائز کول پکار دی میں حسان ابن ثابت میں پیسے دے ذاتی جب نورکڑی خبرہ خو سیدہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ایک ذاتی لیلا اسراف دے کہ قامی دا غدر و خیانت دے تو اہل میں ہوئی جتا سو ما وردیس کرے تھا در جرنیل وردیس آمین دے جرنیل خو پینزے کالو اپسی مولا سے لگیا ہوئی جانے ہوں بس آگلی نو مولانا سنجان صاحب دیر نیک سڑے واللہ دے مرتب منور کی بدی باب فہد کے ناس کو باب فہد کے مولانا سنجان صاحب ناس کو زمانہ سنجان صاحب نیتی ناس کو مولانا سنجان صاحب دیر بولی سڑے ہو اور دیر شفیق و مہربان سڑے ہو کوئی قاضی سے مائے ہاں میں سڑی عدتہ ہوں آیا سیدھا جامعی تھی بولی باس ورطا ہے جیو کہ بلا وا چوا کوئی اسلام نہ بس میں سڑی ہو سڑی وہ اس دائی ور پسی شوی دی اوی زمان پر خیال دے دی قاضی سے پر دوخ کو کڑے دی نمار سر لگا پر لگو ما جستا سکیا دے ستا شاگر مخ کی پسر روک کو کر دی دی وی نمار دا سی نمار وی دا آگا سی جذباتی سڑے دی وی دے پر دوخ کو کڑے دی چی دی مشرف کنو آئی چی دا جانے ہو پر سر نو یہ سبا کہ دن آؤد مبربن کر دی دی نمار جی سور دا ہوا ہے ما سور دا ہوا ہے وی دے ستا خبر منی مبرتا ہوا ہے چی جامعی دی نو باشی ہر دے وی سڑیا کتا پی بار کان اپن مقصد پی سر تاورا سا اور بار دا خدا ہے دین مار دیو گا ما مولا سے تو ما مولا سے جا چی بڑی بولی سڑے دے دیر نیک سڑے دے ما دا اپروش خالص مطبی ہو دینی اپروش دے صحیح ما دے دین پلا رہا کی سیاست بالکل رکاوٹ نہ کر رہی ما ما تے وی چی دتا ہوا ہے چی دا مشرف خالص خر دے بس ور تمائے چی کتا پی بار کان اپن مقصد پی سر تاورا سا مولا سے بڑی بار تقدیر عرض میں کو رتا سے خدمت کی کہ حضور پاک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم فی کل خیر مسلمان کی خیر میں احرص علی ما ينفع واستعن باللہ مخالد بن ولی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ تو یہ خط دا زما وردی دا مال نصفائی و یونیفارم حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ تو وی وین تب زمان نائب ہے پر خالد رضی اللہ تعالی عنہ تو امیر المومنین حکم بل شان دے ماتے وی تاخیری سب ترا شاخی سب کے نائب نہیں ولا ایک سو قرآن ایک سپائی ولاڑی نا امیر المومنین حکم کوئی تم دشی پا مالو لے زیم دشم پا زمون دا امیر حکم کو زمان دا میزان مطابق را غی فبی حاو نعمت صحیح او زمان دا میزان مطابق دا پس پوئی دو بیادا تا پیسی میں سی اگستی پتہ نشتے دا شیطان زمون پا دماغو دا سنگا نو کئی دا سنگا انتا دا شیطان مونگا انسپائر کئی عزیزانو ما ہوئے میں ضرور بد قسمتی دارا چھے مخالف خدا کئی پروپگنڈا خو مخالف دورا پروپگنڈا ہوتی ایا سبحان اللہ مولا سر خود دورا جبا دارا مولا سر دورا جبا دارا اگر مخالف دورا پروپگنڈا را واقلی پورا دنیا دے خبر کی
نازیدانو عرض میں کوستاس خدمت کی چی خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ چی کل آغد سپائی وردی واچولا چی کسانو ورطو میں جی فائنل راؤن تاریخ بیادو لے چی دا خطہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اغفت حکروا خویص با تاریخ کی دا ابو عبید بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ نمرا دی چی دا خطہ اغفت حکردہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ تاریخی جملہ ورطو میں کنت اقاتل للہ والآن اقاتل للہ ما جنگ کو اللہ دپارا اس بم جنگ کو اللہ دپارا اور ابو عبیدہ اغم در مسلک سڑے رہے دے جنگ کو اللہ دپارا اس بم جنگ کے اللہ دپارا ناظرانو سو پورے چمنگا دا مفادات شا تکنی دلم ثانوی حیثیت نرے ورکڑے اور فکر لم اولین حیثیت نرے ورکڑے تو فکر مزان نرے پوئے کرے قسم دے کامیابی بیا نشتا نو حضور پاک فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم احرص علی ما ینفعک واستعن باللہ ولا تعجز ولا تعجز بزدل کے گما بے ممانا شام اگر زبا عجز کو تاسو پی جنی ہائن پانچ عجز کل خلق پی جنی صحیح شو عجز مگر زبا شام اگر زبا آغا لفظ ویخ سندی صحیح شام اگر زبا یعنی بزدل کے گما شام اگر زبا او بلا مانا ہے کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی استعان باللہ خدای نے امداد اغارا او عاجز کے گما ما کمزوری مخکا کمزوری مختار کوا جرأت کو مختولان دشا و ان اصابک شیء ک نتیجہ استاد توقعات و ضد رہا فقل ما شاء الله و ما قدر بیا استا تفسیر دی پیداوی چې دا هغه چې خدای غوستا او هغه چې خدای فیصله کړی دا هغه چې خدای غوستا د مشیت معنا رضا نه ده دا هغه چې خدای غوستا و ما قدر او هغه چې خدای مقدر کړی و فیصله کړی دا ولا تقل دا سے کلو موعد کٹ کار دا پارا لو ان فعلتو کذا لکھانا کذا وقت کما دا سکڑے بیا بدا سشی او کمی دا سکڑے بیا بدا سشی فا ان کلمت لو تفتح باب الشیطان تا شیطان لے ایک سے سر کول لی شیطان بتا کہ لو شروع کی دا سڑے دے کمزور ہے کیلئے مالک دے دے دا مائن دے دور بد لیجی زان تا مردور تا ہم وائن عموماً وہم کلے چمی او خبر ہو کرا او زور تلک مبالغہ کی دا شیر وان دا زفر کہ جھوٹ بولا ہے تو قائم بھی رہو اس پہ ظفر جھوٹ بولا ہے تو قائم حالانکہ زی پتہ انداز میں تطبیق کو خدا صرف دا مبالغے پا انداز بانے دا مبالغے پا انداز بانے کہ زی دن کل اثر ایک الاسد کا زیدین صحیح دا مبالغے پا الاسد کا زیدین صحیح کہ مرے چا پشان دے زدے پشان دے اس عزیزانو نما عورتہ میں دا مبالغے پا انداز دا ظفر دا شیر در خدے چھ جھوٹ بولا ہے تو قائم بھی رہو اس پہ ظفر آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے صحیح بس پہ خبر ہمارے ٹینگ گزرے گا اور جب یادا ہوا ہے خبر ٹھیک ہوا تو استاد بارے زور رنگ تیرے پشا کیے گی تیرے اس پشا تختے صدر سے مرحوم مولا عبد الحلیم سے رحمت اللہ علیہ آگو چی مسلمان نے کوشش کوا چی دا ابو بکر پر روانے چا پر روانے او کوشش کوا هدف او عزم بلند ساتا چې هغه مقام ته بزان رسوم نو یې رسیدل خو ممکن دی نه خو عزم دې بلند دی عزم اراده جن کے پختہ ہو اور نظر جن کا خدا پر ہو تلا تم خیز موجود سے وہ گھبرایا نہیں کرتے نو عزم بلند ساتا هدف عالی ساتا چې دا ابو بکر مقام ته انشاءاللہ کوشش کوم چې ځان رسوم نو یې رسیدل نشي او بار ته دې تا گودو بده شروع دی سبای تا گودو بده نو یک مسلمانی کوشش کوا چې دا ابو بکر پشانی او وی کنی مسلمان کافری نو بیا کوشش کو چې د ابو جهل بشانی تر چا بشانی چې د ابو جهل پر وی خبردار چې فرعون طلبونه کافر نشي تکلیف د بادا کی بیا چغه وی چې امن تو انه لا اله الا الذي امنت به بنو اسرائيل وانا من المسلمين شیخ نو شه منصور به وی فرعون دور دلوی چې به بدل چغه وای چې ما اوس ایمان راوړ دې چې معبود بغیر د هغه خدای نه نشته کوم چې د بنی اسرائیل معبود دې او زه هغه اطاعت سره کیتوم به مولانا روم یو شعر لیکلی چې بانگ آمد چونکہ کار ای جا رسی پائے دار اے سک کے قہر ما شیخ سے لب غصہ ورلا فرعون سیدھا شیر بے ترجمہ کو بے پائے دار اے سک کے قہر ما رسی بے فرعون چیدھا چیخی ویلی وی اللہ اور تید دلہ اس کو نہ ٹھینگا کا نبار تدبیر عرض میں کورتا سے خدمت کی سسر سے مرحوم رحمہ اللہ آغاز ذکر کو وید اللہ تو مثبت دنیا کے ابو بکر خوخت مثبت دنیا کے ابو بکر خوخت دے او وی زما پا منفی دنیا کے ابو جہل خوخت دے کہ سڑے غیرتی بس پخپل کفر ٹینگ ولاڑو چمڑے دوم حضرت ابن مسعود والا سر کٹکو پدی سینے ناس تو
تاسو بخاری کې واقعي ذکر کړی دا کار احسان سے بتفصیل سره ذکر کړی ابو جہل تنه تاسو کې تاسو کې ودا سر ریکارڈ پوم وین دو خبره زما به تور وصیت یاد ساته یو مې سر لګلان دینه کټ کا کمو سرونو میستی چې لګوچت کاری سردار سر دی بلې کتنه کټ کا او وې دوی محمد توای صلی الله علیه وسلم چې دې مړې دو وخت کې د دې دشمنای کې مزید شدت راغله په ژوند دې ستا دومره مخالف نو لکه څومره چې مرګ مخالف نو